بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم صاد کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به وذکرى للمؤمنین. سورۃ اعراف وم نمبر سورۃ شو فاتحہ بقرہ آل عمران نساء مائدہ انعام اعراف نزول کی دا نہ درسم نمبر سورۃ آیات نہ نمبر سورۃ تے آتا در سورتو نہ دینا مخیرہ گئے دی نہ درسم نمبر سورۃ آرے تجی سورۃ دعویٰ دری غٹ خبری دی یو دا چھے دا اللہ سرا شرک مطاوئی کاغا اعتقادی وی او پکیالی وی دا بیانیه د سورۃ انعام دعوه هم وا او دعوه کې فرق دوم را ده چال تا نفی د شرک اعتقادی مخکې وا فعلی رستا وا دل تا نفی د شرک فعلی مخکې کوي اعتقادی ورپسې کوي زه مال ته په دعوه باندې دلایل عقلیه پیش کړو په دې سورۃ کې دلایل نقلیه پیش کړي دویم خبره په دې صورت کې تسلی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا فلا یکن فی صدرک حرج منه او دریم خبره ترغیب دې اتباع د قران تا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم د اتباع وجه د مکه صورت سره په دې وجه معلومیږي یاو دعوه چهال پا اثبات التوحید وشو پا دلائل عقلیو باندی دلتے پا دلائل نقلیو ثابتی نوچی کلا پا یو خبر باندی عقلی نقلی دلائل پیش شی خبر مضبوط شی دیم آل تا یو آیات تیر شو یو سل اتپن دوسم نمبر آیاتو حال ینظرون الا انتا تیهم الملائکت و آیات ربک و آیات بعض و آیات ربک و دې صورت کې داغه نمونه ده تخی چې هغه بعض آیات ربک هغه څنګه وو په قوم نوح باندې اوبره راوستلې په قوم هود باندې چې نه یې راوازوله په قوم صالح باندې چغه ویستله فرعونیانې په اوبو منډل بعض آیات ربک دا پارا دا نمونی دی آل تیویلو دا اللہ بعض نمونی دا عذاب برا شیعہ بسنگی لکھ دعوتا ہو گو رہی اب آگا دی صورت کی ذکر کئی درہم ہو جا آگا چکلا و صورت ختمہ ہو وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِقَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ نو پھر روان صورت کی داغی مثال دا تفیش کئی گوری قوم نوح میں تباک داغت و ذہنی آگا آتیا یا دو آتیا کسان کیا نول بیم قوم حود تباک داغت و ذہنی آگا انتا محدود کسان پاتی شو اگین بیزمت آباد شلا حلا حلا آگا تول لارو حسرا لیتا داغت و ذہنی آباد شلی مداغی ہم نمونہ و مثال پر اس صورت کی پیش کئی خلاصہ میں صورت سورت دو حصے دی اول حصہ دا اول سورت نا 35 نمبر آیات پوری دا والا وی ګوروي ادعو ربکم تضرعا وخفیا دی ز پوری دا اول حصہ دا پدې کې نه پر شرکی فعلی کوي او دا ادعو ربکم تضرعا وخفیا نه اخوا دی نه پر شرکی اعتقادی کوي او ورپسې واقعات ذکر کوي پدې صورت اول کې تسلی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخ کې و لیکن دا غیر پر دلیل په اخر کې پیښ کې واقعا د موسی علیه السلام اتبعوا ما انزل الله دا دعوه رسوا په دې تایید د پارا دلایل مخ کې پیښ کې واقعا د ابلیس پیښ کې واقعا د نوح علیه السلام پیښ کې
دارنگ دہود او صالح قومن مثال نہ پیش کئی اوی تابع دان ما ذل اللہ نشو نو اللہ ہلاک نہ ذلیل کر تباہ کلو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خاص کنند اللہ بانی شروع تو من رحمان الرحیم دے الف لام میم صاد اللہ کو ہدے کو مقصد دے حروف کتاب انزل الیک. کتاب یو زبردست کتاب دے یو عظیم الشان کتاب دے تو کی دنیا کی مثال نشی پیش کولے تو کی دنیا کی نمونہ نشی پیش کولے دیر عظیم کتاب دے اولی بنی انزلنا انزل الیک اللہ دا خوان تا تراغلی غصوے دے دا خط دا کاغذ اہمیت تلیگون کی پیتے باری گور یو مضمون دے صدر ملکی او گورنر ملکی وزیر اعظم ملکی وزیر اعلی ملکی رشتے و فرق نری کے نہیں لری مضمون یو دے صرف تفاوت پہ اعتبار اشخاص اتر دے داغی وہ مرتبہ غٹا دا کاغذ خوش ختم ملکی خلق آگے لزیادہ ہمیں ترکی او گورنر کرے اخی ختم ملکی خود اصلا سے سوک نہ برابر ہے نو گوری ساس اپ انسانانو کی دا تفاوت شتا نو چی بیا لا دا خالق دا کائناتو نراغلی ناغب ولی دا قدر کتاب نہیں دا وقت دیر خبر دا چی خلق اسر اہمیت نشتا وی دا قرآن وی المستحاب دیو دا فیزیک وی دا فرض دی واجب دی خون دیوکو دی وقت نو تغوط چی کی دی اپ قرآن بے سکی دا وقت اس نو وقت کی خود چی فیزیک واجب دی فرض دی قرآن مستحاب دی وقاتلهم اللہ وانا یفکون قرآن شاہتا کاو فیزیک را مخی کا دا اماغ دی یهود نصورا وعقیدہ و نصطاو دا غیر سفر سکماتا ہوئے کنا سبا دما شمان تربیت سو کی کتاب انزل الیک آغی باندی کی سرے نفی اللہ پی جنی نفی رسول اللہ پی جنی نفی پنزو بناغانی پی جنی آغا فرض او چی اللہ رسول اللہ پی جنی لگی رب الصحاب خوان کئی دا زمان دا دی ردیون او سرے ستا مہو کی او سو دا دی پلاک من اسلامی حکومت راشتا ماتا او خیتا دی پی خلقو نبی سرے ستا مہو ساتی دون دا خیر پاک نشی کونی چا قرآن او حدیث او فیزیک حدیث دین ساپی نخ دا کی خبری دی یو دا بل نزیاتا یو دا بل نزیاتا ذکر خدا قوم او دا خلق اللہ دا دی زلت من اخلا سی کنا دی زلت کی چی من پراتیو من دا قرآن قدر نکو من دا قرآن اہمیت نشتا ذکر دی زلت من نوزو بیا ستاو داغه یا یهودی او ستاو داغه نزد نصرانی ستا عقیده ستا پرد شد آغا پنیز بانی ماغا پرد ده ستا پنیز ماغا پرد ده آغا هم قرآن تا اهمیت نور که تیمو تا نور که کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه پس ندیوی ستا پسی نکی تنکیا دا دی دوستاولو دو جنا دی پرستاولو باید تنگ نشی تخفا نشی تفکرون نشی او کلا میرا لے گلے دے لیتن زیر بیہی دید پارا چی خرق پی میرے و ذکر آلی مؤمنین او دا یو یاداش دی ایمان والا او دا پارا اتبعو ما انزل علیکم تابع شیدہ کتاب چرا لے گلے شیدہ تاسو دا من ربکم ساسر رب لخوانا دا دے ترغیب اتباع دا ماندل اللہ تا ترغیب نمی کتاب دے گئی کہ یہ حدیثہ نقل کرے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اِنَّ هَذَا قُرْآنَ طَرَفُهُ بِيَدِ اللَّهِ دا قرآن دا دیو طرف دچاس رہے دیو طرف دچاس رہا دکھ لگی دا اللہ صلی اللہ وَطَرَفُهُ بِيَدِكُمْ او دا دی قرآن بل طرف تاسف رہے فَتَمَسَّكُوا بِهِ فدی قرآن منگولی ولگوئی فَإِنَّكُمْ لَمْ تَذِلُّوا وَلَمْ تَحْلِكُوا بَعْدَهُ أَبَدًا تاکہ دا قرآن انیو نبا چرت حلاق شئی و نبا چرت گمراہ شئی اسے تیزی پرز دے دا سنت دے دا مستحب سنت دی متویلی و دن بخشالی خبر و دا مستحب دے زیر رکھ مستحب تا فکر جانا مستحب پا شریعت کی دین اللہ کی درجہ پر ہم نہیں سکے معمولات کی
دا د ټول نلاند راځي ته قران پری عالم کې د ټول نلاند راځي دا دی باندې سره دا د دې تبلیغ کې شاګردانو د داخل کې او دا ورته په وخت کې په دماغ کې فکر کوي څه څه دا د ایمان درجه مصوم دی الله نه ویریږي قیامت نه ویریږي دا الله کتاب یې څه پسپان کړ دغه قران ته د څه څه ګوري تا الله د څه پکې چې وې با درنه یو څنګه لندل شي څه دې ما مو دي خبرې خلکو ته ښکاری هي قران نه مستحب دی دې فرض دی استریو ما انزل الیکم من ربکم تابه خدا کتاب چرانه غرشه تاسو تاسو سره لوخانا ولا تتبعوا من دونه اولیاء او تابه نشئ سوا د الله نه د نور مددګارانو الله منه اذا الله تقران الله خبره منه اذا الله کتاب منه قليلا ما تذكرون ډیر لګتا څه څنګه خپل وکم من قريه اهلكناها او ډیر دکنه هلاک یې موږ هغه لرا فجاها باسنا بیاتن فترا بغاغه تعذاب زمنګا بیاتن پشپکی من په وخت شپې کې او هم قائلون یا بدې په ګرمي د ګرمي پارا باندې ودو قائلونه به کوله او د الله عذاب کرا د ځان خبر هم نشو سو دې ته هم جوړ نشو مکه وای نبی کتاب پکاوه مکه وای تاکی تدی ذلت نا نخلا شیخو و جمدق قدا ذکر ناکل دی مرگر تبیاما چی آغا کمزوری چی افغانستان کی دی یا دی پردگی و تاس یقین وکی او ساغین آزل تا زیادت شوی دا خودیا هم اللہ رب العزت دی خلق تا موقع ورکرا واغی تینور کولا دا وی وجره چې دی خلق سره وشي که یو طرف ته ګناونه دي خو بل طرف ته دفاعي قوت هم لري مدارس یې آباد دي تبلیغي مرکزونه آباد دي په دې ور وجه کې زما د معلومات مطابق د لس زره نه زیات درسونه د قران دي لس زره نه زیات او هلته مشکل دا و ګناه و خو دفاعي قوت هم نه و گناہ وا دفاعی قوت نو ترجمہ نو تبلیغ نو جماعتون عباد نو دلتا کسف کسف آلی تا تجوی مانزا کی ورشی ہو گوری روڑونا بند شی دگار تک را تک بند شی دم را مخلوق پر جمع کر جمع کی نو ہر چیز کی داغی مدافی موجود یا دیکھ وقتی دی او چی مدافی نہیں اگر در دوال کنی من اوسم د قران احترام نه کوم د قران اهمیت بیا من سره نشته دا بدرنګ په ذهن کې دی اهمیت کله پیدا کی نه دروځي ترجمه شته نه دروځي نه بغیر شته بس جماعتونه هم شایل دي آباد نه دي په دې وجه د عذاب سره پکې سره مخامخ کنده اوس نه حالت کتا څه دي بازارونه ولیدو نو دا ډېر خطرناک دی لیکن بیا هم الله رب العزت هلته دفاعي قوت سسم روان دي که لس کسان غلطي کوي خو پنځه پیدا کېږي چې دا غلطۍ رد خو کوي که مه کوئ دس من که دا غم دی وکم من قريتنا اهلكناها او ډېر د کورنا چې هلاک کړی دي موږ هغې لرا را بغه هغې ته عذاب زمنګا په وخت شپه کې او هم قائلون یا به دی ته غرمې په آرام باندې ودو فما کان دعواهم نند به فریاد دوی په دغه وخت کې چا هم با سنا کله چې براغه هغوی ته عذاب زمن الا ان قالو مگر دا چې ویل دی انا کنا ظالمین یقینا موږ وو ظالمانه دا اقرار کاوه منلې خو بیا څه پکېدل فلنسألن الذین ارسل الیهم پس خامخا تپوس به کوو موږ دا خلکو نه چې پیغمبران دی علیګل شوي وو هغوی ته ارسل الیهم لیکن شی وا کوئی پیغمبران ار قوم من ما الله اذا تقولوا ولنا قالنا المرسلين او خام خاف وقتنا بكم من غاد لي قال شو پیغمبراننا خاصني پیغمبر لا تقول كنا تفريدي پیغمبر سوي تاجين سوي وكنا نتو ملاقات نخلاصي كده اذا قال يخلد
جانجو پاچولے سارا جو توالا گناہ کیگی جرمون کیگی او تا اخلا بندکی اللہ آواز اخلا نو باجے سکے اگر اقتدار او عزت پر بکن شی اید اللہ بندہ اللہ سر عزت پیدا کا مخلوق تا عزت کی او کنی کی مخلوق پر عزت بتو کی کہ اللہ سر عزت من نئی نا مخلوق سر پر عزت بانے حسن کیگی اصل مسئلہ عزت رزان عزت خاون گرزا والغاری آواز او فجیب آنے کیگی کہ بغیر دستن حاضنا دا اللہ دین پورا بیان کئی پورا چاہتا پرواہونا ساتھے وَلَا يَخَافُونَ فِي اللَّهِ لَوْمَ تَلَائِمْ چاہتا ملامتیا پرواہ نساتھی سقوائی و سوائی فَلَا وَلَا نَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ اللہ و ازما جا قسم ہی چیزا والا پیغمبران نم تکوز کما او پیغمبران نم تکوز کئی صورت مائدہ کی تیر شو یوم یجمع اللہ الرسل آل ورشی اللہ بطول پیغمبران لا جمع کی فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا ذین تک اس بچے نکی گی سوچ احزاب کرا لی کہ تاسو دا اللہ دین دا سوالی اکنو نبی با دعوت لی چھ ما رسول دے قوم بے انکار کری چھ منتا چاہنے دے رسول دے یہ لانجی بھئی مباحثہ بھئی انبیاؤ نو پختن کی تاسو سو گواسو گواہان لرئی چاہے گواہی ورکی چھ تاسو دین دا سوالی دے عرب ہو یا اللہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم امت زمن گواہ دے نبی بدا امت راولی اللہ دے در مقام تمنگو تاسی ورسی دا دیر روی مقام دے دا دیر روی درجہ دا اللہ دے را نصیب کی چی دیر من دا انبیاء و حمایت کو دا انبیاء و دا شہادت دا غیر آگا کارنامی شہادت کو لکو چی واقعی دی پیغمبرانو دی امتونو تا دین دا سوالے دی آگا امتونو بیترازو کی دا امت واقع شو وقت نو دی پا ممان سنگ گواہی کئی نو دا امت ورتوائی من دا اللہ کتاب ویلو یقینو کا کہ فیزیک ورتوائی چھے من فیزیک ویلو فیزیک ورتوائی دی وی من دا اللہ کتاب ویلو پاگئی کہ دا مسئلہ وچی دی پیغمبرانو دی حکومتون تا دن دا سوالیو تو فیزیک بدا کابی دے کہ فیزیک بدا شہادت تورکی وادر اغجنا سبا کئی دی ورتوائی چھے من دا اللہ کتاب لستے و دا اللہ پا کتاب کی من تاویلیو کہ دی پیغمبرانو دی امتون تا دین پورا رسولی ہو آغی نبروس تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین تذکیہ ہو کی کہ واقعی دی خلقو جی کم خبرہ ہو کردہ دا صحیح و دا اللہ پر کتاب کے دوی تا مازے لے اللہ فرمائی تفوس تکوما دشی نپری دی فَلَنَا قُسْتَنَّا عَلَيْهِمْ فَسْمَا مَخَا بَيَانْ بَوْكُ مَنْ قُدَيْبَانِ بِعِلْمٍ دَيْلِمْ سَرَا وما كنا غائبين او نيو من غنا خبره ما فهمت كتو غلط بيان الله بنشي كوالي من تفو رپورت ورقا بيتا سره راولي بيان بلتاكي يستيو لأوماني الله وي زر بي خلق بشان تنعيما شبه ما رسو قدروغ بان زوكاراكي وما رسو قدروغ بان سوكتيركي وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق طول اعماله بدغ ورازي رشتني دي حق دے یقینی دے والوزنو تلل دا اعمالو یوم ایزن پدر اورا دے الحق و رشتیا دے و ذاتول دا اعمال بقاد سوا چدا اسباب و علاق نو دخل قدا اقیدا وچ اعراض نتر لکی آغا چی خپل مستقل وجود ننری وجودی دا بل دا وجود تابیر تو سبرا چی زمین مطلب تقی تو بیسا گرمی اخنی چی زنی ما زماد نزاج گرمی اخیز چی معلوم ہے نو آغا وقتی دا خلق و پزین که دا مشکل ہو نو تفاکیر و اکتر ولی کل او دا حدیث پرنا چی ولی کل لیکن چی گنا بعید تعمیلی کرده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عمل نامی بمخی تواجه ولی شی یو سڑے بری خلو عمل نامو تا ہو بوری کار نامو تا ہو بوری یہ رو پیدا شی تیزا کو غر کیا نا اللہ با دون کاغذ راو باسی ہوتا وی یہ بندہ زستا یو امانت زماس را پروت تی او پاگی بلی کلیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تا کلمہ او تنشتری لا الہ الا اللہ چی دا ہو بوری دا سڑے بدان سر سوچ بکی چی دا دوم لکاغذ بدلی دوم لکاغذ مقابل کی صحیح مجھے پلی تیوروا چی
نو کریمی والا کاغذ دیتا شی درون بشی نو مراد کن آغا عمل نامی دی درین دا سڑے بطل کی گی یو سڑے با دوم را غزی دو حد دا غروم را لیکن وزر نبی دبانا کی نسبت دی نو مراد کن عمل کون کی دی درین طول پا دیتا ری تکو خواست پاسیر دی کلیو چی دی عمدن سبا اللہ جسم ورکی جو سب ورکی اگر وہ تلوشی اس دیتی اس تاویل کا زمین ضرورت نشتا خفل عرق وہ تلوشی اس سب وہ تلوشی یو سل دعا یو سل سلو یو سل تیزا یو سلو اتیاب بانزوز تیتا دا دا تلل کی گی گرمی اخنی وہ تلوشی نوچی بندے پا تلو اتوان لری نو اللہ پا سب مشکل لی والوزن یوم ایزی من حق سول دا مانو پا دا غورا درشتنی نے فمن تقولت موازینو بس آغا سلو کدرانی شیطلی دنے کمانو دا غی فولائی که هم المفلحون دول کسانم دا یہ کامیاب ومن خفت موازینو او آغا سلو کسپکی شیطلی دنے کمانو دا غی فولائی که اللذین خسیرو انفسهم بس دا غا کسانی شتاوان کے چورو خفلزانو ندی ما کانو دا غا کنا ازلمون و دی ویا چی وزرن پاسن مانی زیتے کون کی ولقد مکنناکم یقینا من زه در کړه تاسو په ځنه کې و جاننا لکم کیه ما عائشہ او ګور ګرځولې مې تاسو په اړه پاره کې اسباب ژوند تیرولو ما عائش اسباب د گزاران تا چې په څه شي پورې ژوند تړلې ده الله فرمایي هغه ته په دې ځمکه کې پیدا کړلې قليلا ما تشکرون ډیر لږ تاسو شکر وباسئ ولقد خلقناکم ولقد خلقناکم کی که خطاب آدم علیه السلام شی و مراد آدم علیه السلام شی نبیه معنا تا گوری ولقد خلقنا آباکم یقینا ما پیدا کرده استاسو نیکو داغ مادا آغا ما پیدا کرده ثم صورناکم بیم شکل ورک استاسو پلارتا اول مولا مادا پیدا کرده بیم رو سولا سور تو شکل بیم ولقد خلقناكم خطاب دې ټول تا یقینا ما پیدا کړې تاسو تاسو ما دې هیڅ نه تاسو جوړې څنګه ما پیدا کړلې ثم صورناكم به نشکل درکړې تاسو تا د پلار په شاکې مې پیدا کړې او د مور په خېټه کې مې تصویر او صورت ترته د پلار په شاکې تا مواد پیدا کړو او د مور په خېټه کې مې تاسو تصویر درته لکه سورۃ آل عمران کې تیر شو هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء الله هغه ذات دی چې د مور په خېټه کې دنه تعالی شکل درکو څنګه چې هغه غوښتل درېما ولقد خلقناکم یقینا ما تاسو پیدا کړی سیمانه دادا تاسو مواد دا ما په مختلفو ادوارو کې پیدا کړلې او دا دې نه بعد می شکل ولا ورته سورۃ حجر واړه وچې رستنه ترې نه تای وګورې یا ایها الناس آیات نمبر 3 ان کنتم فی ریب من الباس کہیے تاسو بشک کے دجا پرتا کے دونا فإنا خلقناکم من تراب وتوبر اقوال سکنا یو حالت بل حالت بل حالت کنے ترسیگی فإنا خلقناکم من تراب یقینا ما تاسو پیدا کرے سید خاورنا ذکر دا مواد سن جوڑی گی دا شند کم نراؤزی غنم چلتا راوزی جوار چلتا راوزی کدو چلتا راوزی ٹیپر چلتا راوزی بینڈی چلتا راوزی داو تو وہی کرو من تراب ثم من نطفت بیا آغا چکتی اخری نو آل تا دن نفی مشین کارو کی یو طرف تزین جوڑا کی بل طرف تا خزلیات جوڑ کی بل طرف تا قوت مردانا جوڑا کی آغا خپل خپل زیو تلاش کی ثم من علقات بيد خاص لارنا خاص محل تورشي حتى فاتشي ثم من علقات بيد غا بوتي دوخنا
ثم من مضغتين بیا کپندیشی مخلقتم وغیر مخلقتین زینی درسی وی چند دامون پوری زینی نمگری لینو بینا لکوم نزید پارا چنن یتاب تاست واضح حکو ونوکر فی الارحال ما نشا بے پریدو منگا غیر پر رحیمون دمیندو کی سمع چمن وارو الى عجل مصمم ثم نخرجو کم تکلان میرے تصویر سرا در صورت سرا دنیا سما شمرا ہوا سما انا خلقناکم یقیناً من پیدا کرے تاسو ولقد خلقناکم یقیناً من پیدا کرے تاسو په مختلف اطوارو کې ثم صورناکم بیا شکل ورکړی تاسو موږ ثم خلقنا الملائکة بیا وویل موږ پرېښو تاسو سجده وکړئ آدم ته نو ټول سجده وکړه مگر شیطانونه لم یکن من الساجدین نه شو دی د سجده کوونکو نه قال ما منعک اویل الله شیشی منع کړه تا لره الله تسجد د سجدې نه کولو نه دا منع ورته ده شیشی منع کړه تا له د سجدې نه کولو نه خو منع ویښه که نه حتی خو کړې نه ده دې وجنا دا لا پکې ځایت دی ما منع تا شیشی تار کړه تا لره سجدې کولو نه اذا مرتو کړه چې ما تا ته حکم وکړه امرتو کړه حکم مې درته وکړه قال انا خير منه هو الشيطان زغور اندنا خلقني من نار ذري پیدا کړم د اورنا اور کې نه دا پر سره باندې وخلقته من طين او دې دې جوړ کړې د خټنا دې دې پیدا کړې د خټنا خټه کې زمت ته وکړه روانه ده لیکن نور نه خبر ورته مې شو راځو خټ کې مور راځو ورته ورلاچو که خیر تماشه کوي یری او خټ کې ورلاچو ګلان دا وځي هغه دې ذکر نشته قال ویل اللہ فہبت منہا خوش دار دی جنت نا فما یکون لکان جس مناسب تالر انتا تکبر فیہا کہ تلویو کی پدی جنت کے پخر وجود انکا من الساغرین یقیناً تیر الزلیلاننا ساغر زلیل زودہ قال انذرنی گورا ہوتا شیطان جی شیطان دے باوجود دی اللہ عمرہ تو ویم شاڑا بین پینا سوال کئی او دا دی غیرت ہوئی وی زمان من افتا منی زتا و راغل مطال لا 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 شا و دا شیطان نمتا عقید خوشی دا وی زمان منی افتا منی زتا و راغل مطا غل ورسا دا شیطان منی افتا نمانی بدبختا دو مرد بزار منی تو یقیناً فا دا شیطان نمتا شکتا شوئی کن دو مرد غلط عقیدت ریو سایران شی قالا قول شیطان انزلنی لا یومی واسون محلت راکا ماتا تر هغه ورځې پورې چې دا خلک د قبرونه پورته کولی شي قال ویلې الله انک من المنذرین یقینا ته د مهلت درکړی شوونه یې لیکن صورت حجر کې ورته راځي الى یوم الوقت المعلوم راوړوي سوال یې منظور شوی دی خو پوره نه دی هغه ویلې چې ما د هغې پورې چې دا خلک بیره پورته کېدلی شي هغې پورې ژوندی وساته الله وایي سوال دې قبول دی خو هغه ورځې پورې نه بلکې فنا د عالم کې راځي ته مصور کېږي سورت ہجر اوپر تاسو آیات نمبر 53 وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ یقیناً پتا دے لعنت تر قیامت پوری قال اول شیطان ربی از ما رب فانزلنی الى یوم الوعود مهلت را کما تا تر هغه ورځې پورې چې دا خلک د قبرونو نه پاسه ولی شي قال فانک من المنذرین ویل الله ته یې د مهلت درکړل شوی نه الى یوم الوقت المعلوم الى یوم الوعود نه الى یوم الوقت المعلوم کله چې فنا د عالم راځي ته هم فنا کېږي کله چې فنا د عالم راځي ته به هم فنا کېږي قال فبما اغويتني هو شیطان په وجه د هغې چې زه دې د خپل رحمت نه محرومه کړم سرکشه دې کړم ما د خپل رحمت نه محرومه کړم لأقعدن لهم خامخا کینم به دوی ته صراطک المستقیم په هغه لاره ستا نیغه کې قرآن مخکې به ورته ناصل نه به را پرېږدم صراط مستقیم سورة انعام کې تیر شو کنه وان هذا صراطی مستقیما یقینا دا قرآن زما نیغه لار ده لأقعدن لهم صراطک المستقیم د قرآن په مخکې به ورته ناصل نه به را پرېږدم موارزه ورنه شي انا وزار بنه شي ورته ثم لاتینهم
بیا بخام خارات لکوم دویتا من بعد یادیهم دمخ کی طرفنا معنا دادا دا نیکون بے ولا مخوارون نیکون بے ولا مخوارون ومن خلفی موزشا طرفنا کبناون کی بے اختاکم نیکون بے ولا مخوارون او دا شاہ طرفنا برازم معنا دادا کبناون کی بے اختاکم وعن ایمانهم او دار حرات لبکم دو اتاد خی طرفنا وعن شمائلهم او دشا طرفنا من بانی ادیهم دمخ کی طرفنا خیرتن بولت و جورا وارو ومن خلپی ما دشا طرفنا بدنیا بمسروکم وعن ایمانهم او دخی طرفنا دنیکون بولا مخوارو وعن شمائلهم بذر طرف بانی ولازم تگناو لکی باقتاکم اخیرتن میں توجو وارو بدنیا بلگیاکم بسو گورا کم ہر خیلی زن سے سوچ چکی کہ زمان پا دی فلیش کی انٹرو کی پا دین بانے سمر وقت لگی او پا دنیا میں سمر لگی او نیکین سمر کم بدین سمر کم وَلَا تَجِدُوا اَكْتَرَهُمْ شَاكِرِينَ وَبَنَمَا مِ اَكْتَرَ دِنَا شُکر دِسُن کی قَالَ اَخْرُجْ مِنْهَا وَيَرِ اللَّهُ دَذْلِ جَنَّتَ مَسْتُومًا بَدْوَلَ شَوِي مَكْتُورَ رَتَلَ شَوِي لَمَنْ تَجَاكَ مِنْهُمْ خام خاچی چا تابیداری وکستا دوینا لعم لان نجاننا منکم اجمائیم خام خادق وکم جانم ساسو طولنا ویا آدم اس کنانتا وزوجو کل جننا او اے آدم اسے گتا و جزیستا پی جننت کی فکولا من حیث شیطو ما نکرید کم جانا چستا چی خوخی ولا تقربا حازی شجرا او نزین شیدی ونیتا وری ما تاست بخری چی ویلو چی اللہ رب العزت تعین دو ونی ندیا کرے او خام خاد دید پار آرم کی دل چه دا پلان کئی ونا دا پلان کئی ونا دا پلان کئی ونا دا دیبانی زمن کامیابی ناکامی ترلی ندا ایو سرے دا که دغو پیجی نی ونا نو جنت کی ورطغا دا درجن ملاوی گی او کچام نی پیجی ملاوی پی دو جز دودخت لگی او بیر دین اپی سجور ون چه دا خطکی و او دوم را غٹو لکد دی دوم ریا اوم را و ایزم آر ویل ویل اوسمه دون انرژي ونی تکور خو خالې دې پکات اوس دا نور خبرې خطوري بل ځاکین دي کوم اوس د سینا شنا نوادر او دا غرايت ته تو نه وای خلک څنګه دا تر وګرځي ځکه چې خمس سنې خبرې یو خلک کوي دي اوس دا بیا غوي خو بیا وای خلک ما غره خبره لا راځي کې نه خبر راو بس چې خلک وای راځي دا څه بل څه دا دي یې زما عربا تاسو ته تفاصیل وګورئ یو تفسیر کی ددی ولی تعین پر رابطہ بارے دسی خبر نشی پیدا کولے کہ سرے کے سوچ بھی دی کدا دا سریز دا نہیں دی وجہ نکی درجہ کمائی او بیا غیر خام خواب خربوزا زمو دا نشی بیزا کم سو چل بینو خربوزا بیا دون اغاٹا نکدا دنیا زمان روانو تخف ہوئے گی فتکونا من الظالمین کتا تو قصدن نزدی شلی گورا پتکونا من الظالمین تفریدا فقربان من قصدن که قصدن نزدی شلی نزدی باو کئی او دابوی نزدی کت پنسیا ولم نجد له عزما اللہوی حکم تیر شو باقی که ما دا گناہ کس نو لیدلی خدوم ردا چه حسنات الابرار سیعات المقربین و دی وجبانی دا مخاطب گردی کنی دا گناہ ندا او ندی تسو گناہ ویلے کی دی وجن اللہ رب جد پا بقرہ کی تعبیر تنو کفا ازل لہم الشیطان زلت سرے مانزر تروانی باران شوی او دا شکول کی کڑی خٹو کی وقوی گی جامی کول اس خواہشی زلت دیتا ہوئی سرشتے ہوئی دیتا کول نراو سا دیتا پار راو سے ہو چیزا بچی جانو پا خٹو کی زاد آتا با جامی او بدن مطلس خاکو ما کنه مانزه پنی بند راوته مانزه پنی راوته و سپا بدن و سپا جامعی بی ندی که ده اختیار نی دا گناه ندا و جنت تا چی پیراوته دی و جنه که حسنات الابرار سیعات المقربین قصعان سنیره دا غز دیده دا پلار نمی گل محمد ده قول و تشیغ و گل محمد گل محمد نتی خطکی نتی بلتکی و کچر تزیور تاوازو جی گل محمد دا زیبه کوچی پریدی
دا صفا خبره ده صفا مسئله ده لیکن دومره چې خلق خامه خاډه کې وای نه چې دا وای والی نه پرې باندې خارق لګیږي اله انبیاء علیهم السلام دي چې دا دا دغدار شو ما ته وای پاک به څوک کتاب ما ته وخای کنه فوسوس لهما الشیطان وسوس واچول دې دوار ته شیطان لیبدی لهما انجام یې دا شو چې ښکار کی دې دوار ته ما وریانهما هغه چې پټ کړی شي وو دې دوار نه من سوآتهما د جسو د تنو د دینه وقال ما نهاکما او اویل الله وقال اویل شیطان ما نهاکما ربکما نو من کړی تاسو دوار له رب تاسو ان هذه شجره تیر دی ونینا الا ان تكونا ملکین مگر دا چې شی بتا تاسو دوار فرشتي او تكونا من الخالدین یا به شی تاسو د همیشه پاتې کیدونکو نه په دې جنت کې. دی آیات کې درې غټې خبرې دي. یو دا چې شیطان خو مخکې راووته نو بیا یې وسوسه څنګه واچوله. دویمه دا سړی ته چې دوکه ورکول کېږي خو سړی چې تېرستل کېږي نو اله دوکه کېږي اله تېرستل کېږي چې هغه ته د هغه د شان نه په بره شي باندې لالچ ورکړي. دا چې ورته وایي الا ان تکونا ملکینې اے اللہ بندگانو جی سوالوں تا ضرورت تے کمانا تپوس کوئی زی بالکل در طویم کی شتا دے بغیر در ضرورت نشتا دے شرک پر زمان مذہب کی نشتا نور یو رکات ویتر سوا زمان در مذہب نا پدری وڑو مذہبوں نے کشتا دے دی تپوس تا ضرورت نشتا دا مسائلو بار بار شوی دی یو سړی دی دې ضرورت یې کوي د درېو امامانو قول دی د درېو امامانو په نیز جایز نو څه څنګه ورته ناروا ویم دا ټول درې واړه د دین نه وباسم دا زما زغوته کې شته بس صرف دا جنت زمونږ د حنفیانو ټیکه ده دا نور کې ځای نشته دا معنی ده زه خو دا ذمهداري والله کو واخلم دې وجنا د ائمه ثلاثو صحابه او پتاور کی یو رکعت بھی ترشوه دے او ترا بواحدت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیتر او کی یو رکعت دا دری وڑ امامان مسئلہ دا زمان دا مانا کو او ترا بواحدت دو رکعت منز کاو اخیر کی دا دو رکعت بیتر کلو تا کلو پر لگا ولو دی یو بل باندے دو جود کے کم یو چو سبلو لگی ستی جوڑ شی تا من یې دا معنا کوو هغې هغه معنا کوي اوس بیا دین من په یو مذهب کښې را خلاصه کولی نه شو چې دین ډېر غټ شی دی دا څلور واړه پکښې ځېږي خو ټول دین په یو مذهب کښې نه ځېږي په دې خو مې یقین شته چې دا څلور واړه مذهبونه په دین کښې ځېږي خو په دې مې یقین هم شته چې دا دین ټول په یو مذهب کښې نه ځېږي که ځېږي صفا خبره ده لانجو ته پکښې ضرورت نشته دا امت ټوټې ټوټې کوئ ما دا خلق تفریقت کی ما چوئی پا جنگولی ما چوئی چا دل خلاق کی خودم جائز دیتا چا دل تکی خودم جائز دیتا خبر دا اولاد نا اولادا دا دیر ثواب او دا کم ثواب دا دا روا او دا نروا خبر ندا دا جائز کارو ندی دا جی بیمه کوئی آیات کی میں خبر کولا چه لالت چی ورکولی کیگی بدیسی شی ورکول کیگی چاگا دا دا دشان نوچت بی وز دا یو خبر خو صحیح ده چې که د دینم خوراک وکړه ان تکونا من الخالدین همیشه به پاتې شي خو دا لومبنۍ جمله چې الا ان تکونا ملکینې په دې ورته څنګه لالچ ورکوئ په دې خو لالچ هله صحیح کېدلی چې د فرشتو درجه د آدم علیه السلام نه پورته وی نو دې به ورته ویلې وی چې تاسو نه فرشتې جوړې شي مانا د دې درجې نه بره لاړ شئ نو هغه خو په خپله ولیده چې ملایق دغه پسې جپړې وتلې نو شیطان په دې لالچ څنګه ورکوي پوه نه شئ مطلب دا دی ته یو ماشوم د لاسه کوې او ماشوم باندې یو کار کوې
هغه ماشوم ته وایي که دا کار دې وکړ نو خټکی به درله واخلي نه ماشوم ازاد وکړي او چې ته ورته که دا کار دې وکړه ټیپر دله اخلم کوي په ټیپر بنا نه دوکه کوي اوس دا خبره چې الا تکونا ملکین نو فرشتې خو د آدم علیه السلام نه په درجه کې کمې وي نو بیا دا لالچ څنګه ورکوي نه پوهېږه پرې ترجمه باندې بس اوس هم پرې نه وتله دا یوه خبره باندې لالچ خو صحیح دی چې ان تکونا من الخالدین دا سړی منلی شي خو الا تکونا ملکین څنګه سړی ومني ذکر ملائک خود دنا دا هغه وخت ای و چې ملائک د دنا په درجه کې پورته وي نو شیطان به ورته ویل چې د دې درجه نه پورته درجه ته لاړ شي نو ملائک په دنا په درجه کې کم دي نو دا څنګه لاله شور کوي یاد وساتئ دلته د ملکینو نه مراد هغه ملک صفت نه دی ته ملک نه دی ذات فرشتې نه دی چې انسان او فرشته جوړ شي مراد د ملک نه صفت د ملک دی او داد او تکونا من خارجین سرا بیر خلقی دی الا ان تکونا ملکینی مگر دا چه شیب تاسو ملک صفتا او دا پرشتو صفت دا دی چه عمر دیر زیاد دی یا هم دا عمر بیخی زیاد دی ملائکو برا خو بیم پو ملائکو پنا رازی او تکونا من الخارجین یا بیخی دور پنا مرازی تو پی اولا چیلی تو تجی مانا شلا یا با دی عمر بیخی دیر شی او یا به سر نه باندې مرګ نه راځي اوس لاره صحیح شو کنه الا ان تکونا مگر دا چې شی تاسو دواړه ملکه نه پرشته صفتی چې دا وی عمر ډیر زیات دی او تکونا من الخالدین یا ډیر والے په ځای پرې دوا همیشه دی صحیح پاتې شو دا دیمه خبره چې وسوسه څنګه ورواچوله تو وسوسه متعلق ما په بقره کې تاسو ته ویلو چی سو کوئی دیر آوستی و دمار کفرکی بیتن نوستی خدا اسرائیلیات تی دا سسید سند او ثبوت ندر دیم جواب میدر تکریو چی وسوسا کی اتحاد دا مکان تا ضرورت نشتا وسوسا دا نگوائش بیو مکان کی دی دوارا وسوسا سر اختلاف دا مکان نور گردو لیکی دریم خبر کې تفاصیل دا کله چې آدم علیه السلام د جنت دروازې ته راووت لیکن دې کې خطا وی چې کومه کړې ده هغه جواهر القرآن د مولانا غلام الله خان پنډي دا هغه تفسیر کړي دا او ډېره زبردست توجه ذکر کړل او تا وګورئ دوه امر صادر شو قال اخرج منها شیطان ته د وتو حکم وشو او یا آدم اسکن آدم تا د پاتې کېدو حکم وشو هغه ته د وتو حکم دته د پاتې کېدو حکم فورا فوسوسه فا راوړه فا راځي د پار تعقیب مع الوصل عین په دې امر صادرېدو وخت کې هغه وسوسه راواچوله دې باندې دال کړې الله په زپا دی بل دا ده شاته وګورئ فدلاهما بغرور خبر مشابهتن ده وقاسمهما مخامخ یو تقسم وکړ فی انی لکما لمن الناصحین دا ټول چې وته چې ګورئ دا ټول دلالت کوي په څه باندې په حضور باندې معنا دا ده په وخت د امر صادرېدو کې سمدستي ورته وسوسه واچوله او دا بهترینه ترجمه ده سړي سودا کې وځي او څلورم پنځم خلک بل هم کوي هغه ده چې هر سړی چې د کوره وځي دې ته مخ ته نه یو ته مشتمو ته څه توصیه کوي زه خو لاړم خو تاسې به دا کارونه وکړي نو دا خو ځان ته څه ویله که نه ژن روانو ته توصیه خو به په کوله که نه فوسوسه لهما الشیطان وسوسه واچوله دې دواړو ته شیطان لیبدی لهما د دې دپاره یعنې انجام یې دا شو چې ظاهر کړي دې دواړو ته ما اوریانهما هغه چې پټه شي ورې دواړو نه من سوآتهما د جسو د دې نه وقال ما نهاكما او قول الشيطان نو من كريتا دي دوار لا رب تاسو د دې ولنا الا ان تكونا ملكين مگر دا چې شیبه تاسو پرشت صفتي او تكونا من الخالدين يا بس دې دوار د همیشه پاتې کېدون کو نه دلتا ګوري ليوبدي لهما تابا لرونه دي خوبونه ویني وای
کل ازان وینم بربند او خلق راتا گوری خبر دادا صفا گناہ سبب دے دبر بڑھنے دو گناہ سبب دے دبر بڑھنے دو ہر سوکی دا خوبی نی اگر پخبل اعمال بانے سوچو شماکی کم عمل نے اشارات قرآن سنت خلاف دے او دا زبور غلط تعبیر نکم دا دا قرآن فرنا کی تا سفو مک اگر پخبل عمل بانے سوچو کی چی زما پا عمل کی صدی که دا یوش پنا دوش پینا دریش پینا سنوش پینا هرش پا زان وینم که بربرنیم خلق ما تا گوری اگر پا خود عملون نظر واچی هر عمل که دی بی پوش که دا عمل زمان خطره دی را عمل توبه و باسی بی بدا حالت نی بیم دا چی کل سره ما خطن غیبت و چی خدا دا تجربه مسئله دا ورم گناه دا غیبت و چی دا مسلمان تاغیر پر نتیجه کی یا سلی چلتا و دسماتی تناسی دخل کو بمخ کی او یا دغا چی بربندی نو که غیبت دا مخصن دا مخی کئی تیوی تناسی اغی که دا مردار پروگرامون گوری دقا ذریعات دا دی چی دتا دا شپیزان او دین دی پا دیوانم خوشحال چی چی دی خبری تا متوجی شو درامت کی غد خبر داده چه مسنون طریقه بان استعماله مسنون طریقه او دستره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قدا طوری خودلی دی چه دریدیش کرده چه سبحان اللہ دریدیش کرده الحمدللہ تلوردیش کرده اللہ اکبر معوضتین قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس دا درې سورت دا دو سورتونه درې درځل دې طریقه دا ده چې لاس به دې ونی شي او بیا به پاړې کې بوکې ووي هغه به د سر نه شروع وکړي بس په ټول بدن باندې تر پښو پورې ستا لاس به راکاږي درېم آیاتي کرسي حدیث کې راځي چې چا آیاتی کرسی ما پسند دمخی خویلا و پدی پریوتا نو دا اللہ دا خوان پدبان یو زامن یو نگران مقرر شی پر سحر پوری شیطان و تنرا پری دی سلورم خبر دادا کم مسنون دعا گانی اللہم بسمک اموت و احیا دا دعا ہوئی یا اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجأت ظهري اليك رغبة ورهبة اليك لا ملجا ولا منجا منك الا اليك امنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت ذلك هو اخر كلمات بدايه وقديد غنواتي مخذ کوشش وکي چې قبله ته شي قبلی تا چه مخ راجی تب انسر دیخوا کئی او خپی دیخوا راجی و دی طریقه با رساسو زان عادت کئی بے با انشاءاللہ دا تقریب شاعتا نپیدا کی جاگر زان کو بربن ہوئی نی او خلق جو تبوری دی طولو سباب گناو ندی او ان دا سباب دلیل دی چکل آدم علیہ السلام بانی شیطان دا غوری نخوراک وکو ناغده لیبدی لهما سوآتهما انجام دا شو چې ظاهر کړی دواړو ته هغه چې پټ پیسې وو د جسو د دې دواړو نه او کوویلې شیطان نو منع کړی تاسو دواړو لرم تاسو د دې ونې نه مګر دا چې شی به تاسو فرشتې مانا ملک صفت او تکونا من الخالدین یا به چې تاسو د همیشه پاتې کېدونکو نه په جنت کې وقاسمهما مخامخ خبره ده وقاسمهما فسمعوا كده دوار اني لكما من الناصحين يقين ان ذات دوار قال خام خاد خفاهان لهم وسم داوي هي فاخر باي موارد غور عقيده دل خرابي بدل اللهم بغرور فسرا كل كل دوار لرا بدو كسرا فلم ما ذا فشجرا كنك دوار هو سكن دار ولنا بدت لهما سواتهما
کارا شو دے دوارو تا جوتی دے دوارو و تدقا شروع شو دوارا یقصیبانی چرا غنڈا ولی اورا پوری کولی علیہ ما پخور زانو نبانی ورق الجنت پانا جنتنا و ناداهما ربهما او آوازو کدی دوارو تارد دے دوارو علم انہا کمان تلکم الشجرا ایا ما نوی منا کری تاس دوارا دے دلی ونینا و اقول لکما او ما نوی لتاس تا ان شیطان لکما عدو مبین فی قرآن شیطان تاس پای دشمن کارا قالا دوارو ربنا اے رب زمان ظلمنا انفسنا ظلم کردے زیتے کردے من پزان دانے او یا گم کردے منگا حق پل ظلم پا مانا دا زیتے او کمی دوارو سر راجی سورتی کار کی براشی دل کل جنت اینیا تتوکو لہما ولم تظلم منہما شئ و منہا شئ آ اگا دوارو دیا باغونو میور کولی او سشیم نکم اول ظلم پا مانا کمسرہ وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَكَتَبَخَنَا وَنَكِمَنْتَ وَتَرْحَمْنَا وَرَحْمُنَا كِبَمَنْبَانِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ مُخَامَخَا شُبَمَنْ تَعْوَنِ عَنُنَا دَاغَ التَّوَسُلِ فَخْفَلْ عِجَزْ بَانِ وَفَخْفَلْ كَمْ دُورَي بَانِ ما تعرف اشفال اقتام قدلیو يو باقی فَخْفَلْ عَجِزِي وَكَمْ دُورِي اللَّهَ تَفِشْكَ اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر رضي الله عنه دعا وخذ له دعوة فلا عجزي الله تعالى عليك أو دعا خبر كون شفاع شفاني كلمة لكوا أو آدم عليه السلام لا غش ويجرل ويجرل مرغيفك ولم بلدعك يا زمعربا سیدی خلق من فکر شویلی کسی سی ولی کی روانی شویلی او بیت باب مکالتا او بی اللہ سوی کیا اللہ دا محمد صلی قرآن وی اگر داویل لی دیوی تا اگر داویل دوستا خورت قرآن منی و خاغب منی او گو رئی در حدیث ملا علی قاری او گو رئی اگر وی دا موضوعی دی ضعیف تی غلط تی قرآن صحیح دی محکم دی سوکی من تو کولی نشوز قرآن منی اگر منی فکی درست المطبخین کی راولی گوری پی کنم و ترحمنا و رحمنا کی بموان لنا کونن من الخاسرین خام خاشو و مستعوانی لنا قال اللہ بیتو ویلی اللہ کوشی بازکم نبازن آدو جن اصفاس باد جن پار دشمنان می دا یقینن دا پریشان خبر دا بازکم نبازن آدو ما کورنم تاستویلیو دا باہر ناجی تاثر تو پچانی شکولی تر سوچی داخل نخراب نشی دا څومره تنظیمونه چې پاتې شو خراب داخل نه خراب او وسم لا خلک په پوینه دي وسم کې دلې دپالې دي وسم کې یزدي دي سایران ما د قران ته کې ناسو پیدا کړو هر تنظیم کې کور کې جوړ شوی دي او هغه کور کو باندې خلک تقسیم شوی دي هیڅ څوک هم د الله لپاره دعوت نه کوي هر یو لګي د ځان لپاره دعوت کوي یو ځل دې وښنه زه زمن جماعت تا سرودی جماعت را غریب بیم باقی که زخبرم سوری دو تروان شما زکری سریر حلکان تیار شو مرکز سچران مرکز کی مشتران و ماتر تا بچا سریتا زی مرسی شو دکی دلی ماتر تا سال دکارو کار نسی کل مار تر تیرا دو کرا غلکان سور ویچی دینی منگن اگر خما سچران زیتا نپری خودل ما تا مشر مخراسون کوی تا کله کی دعوت الله د پارنه چلوي ځان د پاره چلوي وشه ته زی زی چې ته نه دی دی نه دی پر دې معنا دا چې تا دعوت الله د پارنه چلوي ځان د پاره چلوي زین دعوت ته ځان د پاره مې چلوي د جهاد د پاره دعوت ته چلوي دا چې زما مرځای شاو زما څنګه ودرېګا په دې یو تنظیم کې ځنه زما اوستا دا کوم نه راځي په دې باندې خوندا جامعې پاتې دي چې برباد شولې کوشش وکړي که دا اختلافات ختم شي کني نو د قران په سلر روانه ده انشاء الله تاسو سره جن پاره توبه کې وګورئ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم اختلافات مکه وي بیر نه بشي دا قوت په تاسو ختم شي ګوره بعضكم لباس بعضكم جن ساجي بعض بعض دشمنانی ولكم في الارض مستقر او ساعت دا پارا پزمکا کی وشی دلی زید قرار دیو مطاعون او مزی اختل للاحین تر یو وقتا قال اکی را تحیو ناوی لاللہ تاسو با پدی زمکا کی جن کوئی او پدی کی بتا سمری ومن آتو خرجون
او دین اوا تاسو را وستلې شي د یتیم پر اوستلاندې نور ایمو په نیز باندې چې د یتیم مال نصاب ته قرب کیږي دا سوالونه د خلک را لېږي موږ متعرض شوي قرآن وایو که د سوالونو ته جواب وایو د یتیم په مال کې د نور ایمو په نیز باندې چې نصاب ته قرب کیږي دا هغوی په نیز باندې زکات پکې شته او هغوی هغه حدیث پیش کوي چې وایي تاسو د یتیم په مال کې عمل کوئ چې لا تاکلوه صدقه د دې لپاره چې صدقو سره ختم نه شي معنی زکاتونه چې ختم نه شي صدرالله نو د هغې حدیث نه معلومیږي چې سره زکات پکې شته دی احناب کې لا تاکلوه صدقه معنا کوي آسې نه چې په ده باندې په خرچ کولو ختم شي نو تاسو ترې کوشش کوئ چې هغې کې ګټه کېږي نو د یتیم په مال کې چې نصاب ته ورسېږي د احنافو په نیز باندې زکات نشته څو پورې چې هغه بالغ شوی نه وي د نور ایمو په نیز باندې شته یا بني آدم اے د آدم علیه السلام اولاده قد انزلنا علیکم لباسا یقینا پیدا کړې تاسو لپاره جامې وارې سواتکم چې پټۍ ستاسو شرمګاهونه او عورتونه وریشه او زینت وریشا زینت ډول دی یقین وکړئ دا چې یو بل ته منګه په ډاډه سترګو ګورو او دا یو بل ته په سترګو کې درون ښکاري دا جامه ده که دا جامه ووتله نو بیا دومره بد معلومیږي چې اقتصادي نشته خپله ځای سړی د ځان نه شرمېږي بل چا باندې دل خو په ځای پرېږده دا چې ته دا خوب لیدلی دا خفه دی پریشانه دی خو دغه چل دی که نه دا څوک نه برداشت کوي اغا یہ زینت مده نو اللہ فرمائی جامع چستاس زینت دے زینت دے ولباس التقوی او جامع دا تقوی ذالک خیر دا غورا جامع دا تقوی مانا آغا جامع چی دا شریعت برابر ای مثلا کمیس تے نسونی باید دین اقوا نئی پچیر باید چی داغی ولون اکون تونر سیگی ځان پسې کوڅکې را نه کاږي پرچوک دی باید چې د ګیټو نه ښکته نه وي لم دی باید چې د ګیټو نه ښکته نه وي حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راځي ثلاثة لا یکلمهم الله یوم القیامة ولا یزکیهم درې قسمه خالق دي درې چې الله به ورسره خبرې ونه کړي ولا یزکیهم او نبی د ګنا نه پاکي ولا ينظر اليهم نبور الله وګوري ولهم عذاب اليم دې د پاره درناک عذاب دې د هاني چې واورې دو وره پیدا سم وي خابو وخسروا من هم يا رسول الله دا خو تبار شو دا څوک دي رسول الله صلی الله علیه وسلم متوي المسبل آغا سڑے چاگا جامع دا شریعت نا خلافی پرچوکی دا گیٹو نا خکتای نسونی دا دی مدوندون نا اخوا واوری پٹکی شملی دی چی پریدی چی شاعت ازان پا سراکا گی سڑک بانی فندو باندے لگی دی سوائی مصبیل اسراف دے گناہ دا ناروا دا والمنان زم هغه سره چې چا سره خو کی بیا وروسته ورته وایي دا مې سره کړی وو دا مې سره کړی وو دا مې سره کړی وو تا دا وکړ ته به دې بچي دې کار او بل بل منطق صلاته بالحلف الكاذب هغه سوداګر چې د دروغ قسمونو په زور باندې خپله سودا خرڅوي نو ولباس التقوا هغه جامه چې د شریعت برابرې ذالک خیر دا غوره ده او دا چې پون نظام په کراکاګې راځي نو سادهګان ده دي چې د ده فکر دا ده چې دا اوږدې د پنسي دا په مانځه کې ناروا دي مانځه خبره نه ده دا د چودیس ګنټو خبره ده حدیث کې راځي صحابي ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي پنسي ګلان دیزه پورې وکړه دي الهیس کې صاف که الا بلا نه صبرېږي نو د ګیټو نه بره مانځه خبره نه ده دا
مانزه پر ابي تبان دي حديث کراږي یو سری مانزه باندې ولاړو نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته وویل او دا شي په راغه دې مانزه وله د صحابي تکوس کوي یا رسول الله تاسو ته ما او دا څه حکم وکړ دغه څه سندې کې چې پاري او د سماعتي دي وي د درن کې ټول لنګ کتاو دا معمولی حدیث خونه دی ما خونه دی چې تعویل دی چې نورې نو په دې باندې خبره خلاص ده او دا څنګه ماتي دا ټول یو د هغې د پری بازار کې دا 50 ګرام کرا کا یا ټول یو د سړي ځانت ولباس التقوى ذلك خير جامد التقوى دا غوړه ده زين ولباس التقوى مراد لباس ما عين التقوى دا ولباس التقوى تقوى دا غوړه ده اغین تعبیر په جامع سره وکړه دا غیر وجه دا ده چې تقوا سړي چې راغله نو اکثر د تقوا په ده باندې داسې ښکاري لکه دا جامه چې په سړي باندې ښکاري هغې اثر بالکل ښکاره دی او درېیمه خبره چې دې آیات کښې ورته اشاره شوې ده وریشن زینت معنا دا ده مونږ سړی کوي باید په داسې جامه کې وکړي چې هغه د زینت جامه وي چې بعضې خلکو د شپې دپاره جدا جامې ساتلې وي هغه د زینت جامه نه ده دا بعضې پې خټې وکړي رنګونه پې وکړي او سمې ککړې پکړې وي بهتره دا ده چې دا دریمه جوړه ساتي مانځه دپاره دې پته لګي ځکه زینت یې ویلې دی حضور زینت کوم دا اوس بله روان دی ریشان ورته ویلې دی ډول دی سنگار دی هر کې ډول سنگار نشته دی ذالک خیر دا جامه تقوا غوره ده ذالک من آیات الله دا دي د هغه نښو د دین د الله نه لعلهم یذکرون د دې دپاره چې دوی پند واخلي یا بني آدم اے اولاد آدم علیہ السلام لا یفتننکم الشیطان دوکا دین کی تاسو لر شیطان کما خرج ابویکم لکه چراوی ویست مشر تاسو پلار تاسو من الجنة جنت ما ینزی وان هما نباس هما چی ویخ کری دا چی وخ کری دی دی دوارو نجامی دی دوارو لیوری هما سواتی هما انجام دا سو چی وخی دی دوارو تا اگر جسی دی دوارو انہو یراکم یقینا دا شیطان منی تاسو هو دے و قبیلو هو دا بچی من حیث لا ترونهم دا غزینا چی تاسو نوی نئی دی و جنا شرعی مسئلہ دارا چی کل اکارات زی نمخ کی دا غینا چی پر دغا خبرانی زی اعوذ باللہ ووی اعوذ باللہ من الخبث والخبائث استاد حدیث کی رازی چی دا و نوی او دې عورت کار کی فإن الشیطان یلعب بمقعدکم شیطان در له پشرمگا باندې لوبې کوي نو نور نور زیات څه پیژن صحیح حدیث دی فإن الشیطان یلعب بمقعدکم بی بی له ورځی پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه خودلې ده اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان فيما رزقتنا كنئ نو شیطان تان وړا لیکي به بچي نیم شیطان نیم انسان شیطان دی وای الله ور میږه مات کی ترک نه لاندې کی هغه وخت یو تاکید متاو یو څه ور میږه ماته انه یراکم هو وقبیله دا تاسو وینئ د دې بچی تاسو وینئ خو تاسو نه وینئ حدیث کی راځي صحابی روټۍ ته ناست دی بسم الله یې نه دی ویلی شیطان ورسره سم لګی دی هغه څه ویني اخري نوڼۍ شوله اخري د کلې دا خولې ته کوله فدخلنا الأول بسم الله أوله وآخره لا يولى نبي الله سلام على وخندل مسكيش ليت فوز بكي ولي ويشيطان دسر لقيه خوللي خوللي خولل شكل الطاولة إيه بسم الله أوله وآخره تسيه خوللي وطول دلعوار طول
انه یراکم هوا وقبیلوه من حیث لا ترونهم. فاقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روٹائی نور کسان و سرناس دی. شیطان گردی موقع نشی پیدا کولی. یو معصوم علم سولا او آغا پا من درا دی کاسی تیلات خطاو کاؤو دی معصومی دا لات پر شیطان خپل لات مرگره که جد شیر اوچت دی نبی علیہ السلام لات پر واچو دا شیطان لات تیمونیو دا رجنی لات تیمونیو دا خو من پا نخکاری من خو تخکارو کنا دی وجنا و دست ذات باری پانا و نشتی شاگی بینی او دتا نخکاری او سوگ دی اللہ تا الائی دی. انا جعلنا الشياطين اولياء للذين لا يؤمنون. يقينا غزول دي من شيطان ان دوستان دا کسان پر ایمان لري. و اذا فعلوا فاحشتان كل چيو کي بي حيا كار او تو کي چي دا دي وني وک قالوا وجنا له ابانا و ايري من تي من کي وني خپل مشران والله امرنا بها او دا من قال الله دي و سن دقه دي سب وي ناروا دا و اذا پلا دي کي کي لک تا پلا ناروا سکو چي کوني سیکھئی. قل ان اللہ لا یامر الفحشاء وتے دیشک اللہ امر نکئی پتے حیا کارن باندھی. اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون. آیا وائی تاس پا اللہ بنا خبر چکنے کوئی ایتی. قل امر رب دینی رب تیفتا ورطا ہوا حکم کرے زمان رب و انصاف پانی مراتن توحید جے. واقیمو وجوہکم عند کل مسجد او برابر کئی خپل ذان پنی زہر سیدی باندھی. واقیمو برابر کئی مسجد مانا نوکل سیجا پنی زہر سیدی باندھی مانا دادا سیجا با صرف اللہ تکوئی سیجا با دا اللہ نا بغیر بلکہ تا نکوئی. واقیمو وجوہکم او برابر کئی خپل ذان عند کل مسجد ودرو خپل ذاننا عند کل مسجد پنی زہر جمعات در سیجا باندھی دا یو مانا دویم. واقیم وجوہکم او قدر و اقبل مخونا عند کل مسجد پا ہر زید مانزا کی قبلیتا ہر زید کی ملکی ما خوشتا لے قبلیتا نو مسجد مرس قبل مانا مرکو و دعو خاص یا اللہ را راو بلی مخلصین لہو الدین رنبانی ترجمی صدار رکھا لگی جی او راو بلی دی اللہ را را پدا سے حال کی خالص کے ان کے اللہ را دین کما بلاکم تعودون انشاء اللہ والپیدا کری دوبارہ براو گرزوی تاسو فریقا حدا یوڑلی تا ہدایت کرد اللہ دا ایمان والا ہوتا و فریقا حقا لیهم الضلالا او بل اڈالا اشتابت شوید پاگئی بانی گمراہی انہو متخذ شیاطین اولیاء ناد گمراہ دا لحارت بیانی یقینن دوینی اولیو شیطانان دوستان سواد اللہنا و یحسبونا او گمانکو انہم موتدون چگنان تسملاریو کئی ناروا بدات او ثوابی بڑی فن بولا ورکی. یا بنی آدم اے آدم علیہ السلام اولاد خذو زینتکم عند کل مسجد ونسی خپل ډول او سنگار مراد کنه جامه ده زینت مراد جامه ده عند کل مسجد په وخت هر مانځه کې معنا ده ده جمعات کراځئ بربند مراد دی مونځ کوئ بربند نیمه کوئ ثواب کوئ بربند نیمه کوئ. الا لا یطوفن بالبیت مشرکون ولا عریان دنن نفاس بیت اللہ نبا نمشرک تابیهی او نبا بربند تابیهی. خوزو زینتا کوم زینت تابیر سانی مخیر تاویر چی دار پا دی وجہ تینا کئی چی پا دی جامو کی منس زیت عجر لری ادکار پا جامو کی او نبا عجر نلری دشپی پا جامو کی تم نبا عجر نلری. این کل مسجدن کو وقت دار مانزکی وکلو اشربو خوری اسکی ولا تسرفو ہمارے تا بیدار مرا رتاوائی تی بیٹ رکھی کہ غر تراو کی خلق تن کی جوس چلو کو وہ خرا اس کا خدا نہ سے مر سرا تی بیا عام کوئی کہ ولا اذا کو نہ من جوار پجی غر ماری اب بیا دا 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 سر کا دا جوار کی جو طیران انه لا يحب المسرفين يقينا دا الله من نساتي بزياده كون كسرا ذم وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَقُرَيْهُ اسْتَيْ وَلَا تُسْرِفُوا او غیر اللہ خونم بانی مول کوئی شرک و قیمت کوئی لیکن اللہ من نساتی شرک و انتصرا. قل من حرم زینت اللہ اللتی اخرجل عبادی دا بازی خلق کوئی دا جامارا بازی خن رازی دا بازی وی دارا بازی خن رازی اللہ فرمائی
تورته وای دا حرام غزولې دي زینت الله خایس الله غاچ پیدا کړي خپل بندگانو لپاره نه جوړم الله د بندگانو خایس لپاره پیدا کړي الله سینه مالې نه پیدا کړي الله دا ټول الله رب دې تاسو پیدا دی یو مامن شنه جامه چې وی یره د کرم شې جامې کې د کور جوړه کړه چې دلې دې ګورو ته ګورو دا څه ده په تاسو دلې دې دومره غلط عقیده باندې سره به ایمان تیر کی وطیبات من الرزق او چا حرام ګرځولې دي پاکیزه د خوراک نه ولې هي ان الذين امنوا ورته وایا دا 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 چې زنا دا کسان په چې ایمان والے په جنو دې نه کی شریف د کافرانو سره خالصه یوم القیامه او یوازی په ورځ قیامت دا جامې دا خوراک دنیا کې د ایمان والا او د پاره هم دي په شراکت د کافرانو سره و دا سیزونه بیا جنت راکه آخرت کې صرف رجا د پاره د ایمان والا او د پاره کذالک نفصل الآیات دغرنګې موږ تفصیل سره بیانو آیاتونه لقوم یعلمون دا قوم د پاره چې پوهېږي وإنما حرم ربي الفواحش ورتوى يكن الخبر هذا حرام جزاه اللي رب زمان بحياة كارونا الفواحش جعكر بدغني أو نقل بدغني ما ظهر منها وما بطن أغا الشيخ كاروي دجينا وشفر والإسماء أو قناة يتم في حقوق الله كي والبغية أو ظلم في حقوق العباد كي بغير الحق ناها قوان تشركه او دا چې حرام ګرځول دي زما عربو دا غدارې وان تشرکو بالله هغه دا چې تاسو شریک وګرځوئ د الله سره تاسو ته پته ولګېدل هلته الله تشرکو ویلو د څه څه ویله ان تشرکو د دې وجنه هلته ما په معنا کې څه وکړه تعبیر وکړه د نو نه کړه نه وته دلته خبره جوړه ده زما رب چې حرام ګرځول دي شرک حرام ګرځول دي او هلته ویلو زما رب چې حرام ګرځول دي الله تشرکو شرک نه کولی حرام ګرځول دي نه نارواله ویږي د دې وجنه حس علیکم معنا نه لازم تر وکړه وان تشرکو بالله او دا چې شریک وګرځوي تاسو د الله سره هغه چاله را چې نه درالې ګر الله په شراکت دا نه وایي کوم ځای او بل زما رب چې حرام وځي دغه دا وان تقولوا علی الله او دا چې وایي تاسو په الله باندې جوړې کې په الله باندې ما لا تعلمون خبرې تاسو نه پوهیږي ولی کل امت نه جان او دا هر یو امت لپاره نیټه ده پیدا جا جلهم بس کله چې راشي نیټه د هغوی لا یستخدمون ساعتم نه به وروسته کېږي دوی د هغې نه یو ساعت ولا یستخدمون نه به وړاندې کېږي یا بني آدم یا د آدم علیه السلام اولاده اما یاتینکم رسل منکم که چېرې راشي تاسو ته پیغمبران ستاسو د جنس ته یقصون علیکم آیاتی چلولي په تاسو باندې زما آیاتونه فمن اتقا چا چې هېره وکړه او ځان یې وساتو د شرک نه واصلحه او خپل عمل یې برابر کړه په طریقه د نبي باندې فلا خوف علیهم نہ بویر فدای باندې ولا هم یحزن نہ ودای غم جنبی والذین کذبوا بآیاتنا آکسان چې تکذیب کړو زموږ آیاتونو واستکبروا عنها یرا ذکر دا غین او ځان چې غټ ګڼل یو اولئک اصحاب النار دغه جوور والا هم فیا خالدون دے پر اور کې نشوي فمن ظلم من افترا علی الله کذبا څوک دې ظالم دا چانا چې وی ته په الله باندې دروغ او کذب بیاات یا نسبت دروغ او کله الله آیاتونو ته اولئک ینالهم نصیبهم دا کسان وبرسیږي دوی ته برخه نه دوی د لیکل شوي عمر او روزینا من الکتاب لیکل شوي عمر او روزینا حتی اذا جاءتهم رسلنا تر دې چې کله راشي دوی ته استاد زمنګ مراته نه فرشتي دي یتوفونهم چې روحونه اخلي دوی قالوا وایدا فرشتي اینما کنتم تدعون من دون الله چرته دی هغه چې تاسو را بلل چې متوالې سوا د الله نه تاسو له راورسیږي قالوا ظلوا عنا وايد يولك صدمنا وشهدوا على انفسهم او اقرار به وكي بخفر ذانو نبان انهم كانوا كافرين كي بيشك او دي كافران ذان من اقرار وكي قال ادخلوا في امم وبوي الله نن او دي باغدلو كي قد خلت شفتان قد خلت شيطنا ترشوي من قبلكم ستاسنا ولان دي من الجن بيران ولين تل انسانان في النار بوركي كلما دخلت امت الله نتو هر واري چنن او دي او دلا لعنت بختها لعنت بوي بار خپل مرګرو باندې لعنت لعنت بوي دا ورن وتن کړه لا بار خپل مرګرو باندې چې تنه لا څو پتا شا څنګه غره څنګه کې پروتي حتا اذا دار کو بیا جنیان تدې چې کله را خپل کړي په دې کې ټول راګي کړي رايو دې کړي را خپل کړي په دې کې ټول
قالت اخراهم لأولاهم و با ویروس تنی مخینو تا مشران کشران مشرانو تا اخران مراد اختنی اولان مراد مخینی اخران مراد کشران اولان مراد مشران ربنا ایرب از من هاو دای دلونا دی خلق من گمرا کریو دیو من گمرا کریو بیره ترسی ویلا فا آتیهم عذابا زیفا من النار نورکا دویتا عذاب دوچند دوورو قال ابو يلا لكل ذيقن حي ولد چند اغل خذك چند کی گمراہ او تی گمراہ کی پتہ لا زک چند کی گمراہ کو گمراہ کروانے پر دا نور نو سو ولکن لا تعلمون کی تا سن کوئی دلی وقالت اولاهم لاخراهم تابع غرت غرت رجولی دا دک دک ناشنا جنگی کنا تی وقالت اولاهم لاخراهم او خوبو ای مخینی رو سنو تا مجران کشرارو تا فما کانا لکم علینا من پلد نیشت دیر تا سمومانی تا وروالی سنگا مالا لچند تا لیو چند ولی سب مومی سب دیلت داری سبتو خیر وزو کل عذابا و سقی عذاب ما کندن تکتیبون و اجدا غیبان اشتاسو کم عمل کاو ان اللذین کذبو بیاتنا بشکا کسان چی تجزیب کردن لاتنو و استقبلو آنها او یراز کردن لا تفتحو لهم لاتی بن پیشی دویتا ابواب السماء دروازی دا اسمان حدیث کرا دی دبیدین خلق روحنا جکل اسمان تا نزدی شی دروازہ بتا نخلا سی دار جنگ را بزار کی راس انسیجین تا بے ورس سی او دا مومین اگر دروازہ خلاص شی تی دا مرالا رشی ولا ادخلون الجنہ نبن نوز جنت تا حتی یلی جل جمال فی سم القیاد ترجیح پوری چن نوزی اخ پسوم دستنی کی او نواتل دا اوخ پسوم دستنی کی او محال دی نو دا دی خلق جہنم دا وطلم تدی محال دی توی تعلیق بالمحال وکذالک نجد المجرمین او دا غرنگی منگا سزاو الکومی رمانتا لهم من جہنم احادم دا دید پاربا دا جہنم نا توشکی وی ومن فوقیم غواش او دا پاس طرف نبا برستنی وی دور غواش پردی من برستنی دور لان دی توشک دور پاس برستن دور وکذالک نجد ظالمین او دا غشانی من سزاو الکو ظالمانتا والذین آمنوا آتتان چیمان روڑی او مرنی ترقد نبی بانی لا نکلف نفسا الا وسعها بوجنا چون پیتیو نفس بانی مگر مطابق اسوان داغ اولئک اصحاب الجنہ دغ جنتیان دی هم فیا خالدون دی ودی جنت کا میشوی ونزانا ما فی الصور من غل او خوب باسمنا چر دی پسنو کی دی خبزاننا تجری من تاتیم الانحار نسیگی بدا سی زیل کی چی بیگی بعد بالا خانو داغین الان دی ولی وقال الحمدللہ اللذی اوائی بدی حمدن جلل آغا ذات ترا حدانا لحاظا شراوی رسول منگا دیتا وما کمنا لنا تجیا او نو منگا شرار سیدلی و دیتا لولا ان حدان اللہ کچری اللہ نویر رسولی لقد جاد رسول ربنا سببی ذکر کئی یقینا دا غری و منگا استاجد رب منگا بالحق پرشتیا او آغا منگا امرد و نوتو آواز با وقرشی ان تلکم الجنت و شدغا دیتا تاستم جنت پوری سموها درکو لیکی دغا جنت تاستا بما کنتم تعملون هو جداغی و اجتاس عمل کاو قول اللہ جنت پس ملاویگی عمل مانا اصل سبب عمل لے او نواتل بچی دا اللہ پا قدل پر حمانی بعد خالق کوئی عمل پا ضرورت نشتا او قلیبانی او غلط قصہ پیش گئی پھر رابع بسریا بیاغی چاپی ویر مریاب تی ویر کی ورشی مالا یو گلاس تو براوڑی او رارا یو ماچس براوڑی و براوڑی چی پری جہنمی وارم چی دا مرش چی دے زدی دیر دواج و سوک منزونا نتی او ورشی و ماچس براوڑی چی دی جنت تلیه ہوا ما چی ویسی زمان یہ زمان رابع تا رحنا سریان شی گوری کل شین حالکن الا وجهه دغه آیات لاندې تمام تفاصیل لیکلې چې تاسو چې زړه دې چې په یوه باندې باندې راځي په هغه اكو چې زونه کې یو جنت او دوزخ ها دا وس جنت هم ختمه یو دوزخ هم ختمه به د دې اختیار او کړه به بکریه تا به را به بکریه په دا چې په حالت خبره کې دا کوم بنیاد باندې عمل کوي او به دا کیدا الله وي وفي ذلك فليتنافس المتنافسون عمل چې کوي همدې جنت په نیت باندې وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله غواړي دا الله نه جنت په دوستي وغواړي
دا اخیرہ تیرے جنت پہ نیت بانے منز کول شرک دے در دوزخ نہ بچ کے دو پہ نیت بانے عمل کول دا شرک دے زدہ تو خون دے دیکھ والا وکر ادا ہوتا سو کم دا سوچ نکلی چھتا سو وئی اس رابع بسریہ پیغمبر وہ روانے چھو رابع بسریہ ورطا وہ ورا چھو تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون دا جنة تركوم ونيك عمال بكري ذكرت الفضل تبعلكم جنة النبا سما ونال أصحاب الجنة أصحاب النار هر خبر هر شا تاقو سند ندهكن في غنبر خو ندهكن انسان دي خطا كيجي دوكا كيجي اواغی لدکی احمیت برکول اوائیو اواغ باوکی جنت والا اصحاب النار دو دخیانو تا ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا اگا دا داغی تفسیر بے اگا تفسیر یا اگا اواغ با سیدا قد وجدنا ما وعدنا ربنا یقینا اومند لمنگا حاصل اک لمنگا اگا چی وعدا کئی وعد زمن تزمن رب حقا نشتیا فهل وجدتم آیا اومن لتاسو آغت پر چواد کرو تاستاسو رب رشتنی قالو دیگو تو نعم آو فعزنا مؤذن بینهم آواز باو کی وواز تون کی پر مابین دوئی کی اللعنت اللہ علی الظالمین دا لعنت تی پر ظالمانو باندی ظالمان سوک دی اللذین سدونا عن سبیل اللہ آزتا انچی منکولی خلق اللہ دا کتاب نو دا اللہ دا لارنا ویبغونها عوجا ويبغونها معوجة يوم انا دارا او تري دل دينا كاجيتا سمي بخدلا او كاجيتا ورا ورا دل انا كاجنا يدوها او كاجلا ويبغونها عوجا عوج معنا معوجة تنكر سما دار بخدلا او كاجيتا تولا زين ويبغونا عوجا او لتولي بدغلا ركي كوغوالي وكغليتا شبي بكولي شكونا بخلق التورات تولي وهم بالآخرة كافرون عذي فاخرة بان انكار كونتو وبينهما حجاب عذي دوار منس كي ودي والي وبردبي وعلن العراق رجال او فعراق كي بسريري حافظي من كثير ذكري كراجح قول داري كدا ألتا أغا خلق دي كنيكي وبدي دوار برابر سريري او اللا دا اول نوتا معفيو نكي ودا خلق بسوق دبار سكيوي عراقي يعرفونا كل من سيماهم في جنب جنتان روهم او دوزخيان روهم داغي فعلا موباني كل من مراد جنتان دوزخيان ونادوا اصحاب الجنة او اوعاد بود كذا عراق والا جنت والا اوتا ان سلام عليكم كي سلامتي على قدا ستاسو باني لم يدخلوها كذا اعراق والا داخل شوي ندي دي جنتا وهم يتمعون او تمشتا تخجيو لا ندي وإذا صرفت أبصارهم تلقى أصحاب النار كل شوال ولا شيء سرقي ذي بطرف الدخيان وباني هو ولا هو باني قالوا أبو إدار أعراب ولا ربنا إعراب زمن لا تجعلنا مع القوم الظالمين مرقرين كمن قال إذا القوم ظالم سرا ونادى أصحاب الأعراب رجالا أو أدبوا في أعراب ولا تصلوتا يعرفونهم كثيرا باغوا إلى بيتهم أم باغي فعلموا باني قالوا وتوبوا الى اعراب والا ما اغنى عنكم جمعكم غطا درنا كرتا ستا فايدا درنا كرتا ستا دفا نكد الله عذاب ستا نجمعكم ستا جمع واري جمع زمانا هذا ما دولة ستا جمع كاو ستا فايدا درنا كرتا يا جمع نمراد دالا فايدا درنا كرتا ستا دالي ستا وما كنتم تستكبرون او اغسر ستا ستا غيبان دلوهي كولا احاولا الذين اتمتم لا ينالهم الله برحمة ایا درا جنت والا تخی ایا درا خلقتی کتا تو قسمنا کول پاخ لا ینالهم الله برحمه چو بنر سید ویت الله رحمت تا سیرا دا دلتم خار دی اکلم خاری دا خدا پد دکل گولی و سا ادخل الجنه لا وینال الملائکه ارا پالا ہوتا نو خوب وای فرشتي ارا پالا ہوتا ادخل الجنه انا نو دی جنت لا خوف علیکم من یری پتاس ونی ولا انتم تعذنون وتاسو غمجنی ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه او عذبوا كدوزخيان ور ولا جنت ولا اوتا
انافیزو علینا چراتوی کی بمنگوانی من الماید و بونا او من ما رزقکم اللہ یاد آغا نعمتنا چا اللہ در کری تاستا قالو قدو الى جنت والا ان اللہ حرمهما یقینا اللہ حرام گرده والی دادوار فکافران باندی الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا هكذا كان يولدين لهوا مشغلا ولعبا او بفيدلو بتكريم قرن كدوا وغرقهم الحياه الدنيا ادوك كيف يولد درجون دنيوي فاليوم ننساهم ننن من افرخذوا الى كما نسول قايومهم هذا لكي ذي فريخوا يركلوا ملاقات اولاد ذي كدادا وما كانوا بآياتنا يشهدون او غشهود ايزم فاتون وانكار كونتي ولقد جئناهم یقینا من را لیدل او راوړې مو دوی تبي کتابین کتاب بس سنا ولا علمین چې خو دې کړو موږ غل سره دیلم هدایت او رحمت دا کوم لپاره چې ایمان لري هل ينظرون به انتظار نه کيلا تعویلا مگر د انجام د انکار یوم یاتی تعویلو هغه چې راشي انجام د انکار یقول الذین وای با کتان نسوه چې پریخ یو دی قران را دی کتاب لرا پریخ یو دی کتاب لرا وړاندې نه قال جاءت رسول ربنا بيبان تشغيوي يقين من داغري من خاصتالي در الزمن برشياء فحل لنا من شفاء ايشتر يزمن دفار سوخ سپارشام فيشبعو لنا جي سپارش يزمن دفار او نورد ويا واپس خريش دنیا تا فنعمل في عملو كغير الذي كنا نعمل بي داغنا جي مخيم كول اغا رسمونا اغا بلاد جي مخي كول اغا مفريد داغي فلو النور قد خسروا انفسهم یقیناً تاوان کې چې ولې د خپل ځانونه وبلانو ما کان يفترون او له سره دې نه غدرو چې دې جوړول ان ربکم الله الذی یقیناً د تاسو هغه ذات چې خلق السماوات والارض چې پیدا کړی اسمان او زمکه کدی چې ته ایام په مقدار شپه ګورلو کې ثم استوى على العرش بیا برابر شو د خپل شان مناسب په عرش باندې یغشی الليل النهار والنبات شپه ورځ کې نو ورځ ودی شي یتبو حسیزا لتي يوبلرا فتيزي بامي والشمس والقمر او دارج فيد اكري جلال نور السمي والنجوم السوري مسخرات بامره لا تعبير دام الله على له الخلق نتيجة تبورا على خبر في له الخلق خاص الله لذي اختيار فيد اقوله والامر او دار انكار تبارك الله رب العالمين خیرا چه اون که ده اللہ چه رب ده مخلوقات دی زکوری اول حصہ ده سورت ختم شده دی نروس تدویم حصہ شروع کی ادعو ربکم تضرعا مخفیا راو بلی خپل پروردگار آداب خی ده دعا خلق کوئی دعا من قبلیگی سوال کو من منظوریگی اللہ فرمائی آداب زکا آداب سرعوکا بیا منظوری اول ادب ربکم دار کی راغنا وغواړه بل چا ته مواړه چا په چې مگر دا تا پیژني تا ضرورت ته معلوم نه تا نه خبره نه ده رابطې د پاره چل ته خودلې ده دا الحمد و الحمدلله رب العالمین سلت قدر ده والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين نور دارك ادعو ربكم مستقيما ورطوايا زم عذب تذرعا زان فرعون مجروا زان حمان وقارون مجروا لك ذا ولد عشق ورطا فاجغيبا لورتكينا تذرعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریح کرے دا وہ جاڑا کن جاڑے دے جڑا شکل جوڑتا وہ جاڑا کہ جڑا نہ دردی سو کا تے جڑا شکل جوڑتا تذر روان سر گنا تو وہ کرا وہ بیوا کنے یہ جو تکل ورا نہ کا پدیم جے جت شادی وا خوفیا او قورو رو باندے چرے وتا نوہا انه لا يحب المعتدين يقينا الله من مساتي تيري كون كفرا اعتداء تلور قسم هذا تلور او دا تلور والا قاضي تتصابكم ان شاء الله
اول اعتداء عرب الفاظ کدا رسول الله صلی الله علیه وسلم امت تا خپل خلی مبارکی بانی دعاگان پریخی امت راول گیده دنر دامن چه چا سشیخ فاخو پکیوی مانده اغلیلی اللهم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذل جلال و الاکرام امت راول گیده اللهم انت السلام و منک السلام حینا ربنا بالسلام و ادخلنا دار السلام یا دچی اللوی سلسلیتی جو رکن لگی و طائرات نریان شد انه لا يحب المعتدين او ددي فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون حديث كرازي رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي الدعاء خي مرتوي يا صحابي اذا اويت الى فراشك اتكل بشتريت ورش او ددعاتي نو اوایا اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجات ظهري اليك رغبه ورهبه اليك لا ملجا ولا منجا منك الا اليك امنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت نبي السلام ورتا بنبيك الذي ارسلت اوایا هذه سرين وطول دعاء يا لك دغلت كراورت كده بيبل آمنت بكتابك الذي انزلت وبرسولك الذي ارسلت ده نبي فزيباني سكي خده رسول وصدارت اول كرسول غرده نبي غرده رسول زمن لو ساسو في نظر كي اغد نبي دخلية ده فكينا فلتك غرده ويو لك رسول غرده وصروي مانا ولكي وصرمان لئي اجازت ورنه چتر درسی ہوایا بے ورطا ویدی سوایا آمنت بی کتابی کاللزی انزلتا و بی نبی کاللزی ارسلتا گورا صرف یو تکے بدل کڑے دی یو تکے او آغم داغین اغورا تکے ویلے دی نبی علیہ السلام اصلا ونم آنا کنی وشی در حدیث رواح چیزی تا اسو خیمت حدیث کتابی فخور اس پر گو گو رہی دی حد سے بدل کری دی دشان وزری بھی سلی دی آغا دا باچا توتی پی جو کلے دی آغا پر مینہ ساتلیو دا بڑی کر اللہ رو جیسی و تاو قتل وی ورے کی کر دی خدا محفوک کا گرہ دائی پی کاش کلا او دا نکان آغای پی کاش کلا او دا وزری آغای پی کاش دی سوٹے کوٹے پی جو باچا کوٹے رو لی دا آغا جو سلی سے بلاو لگو دے تے دا سرم کچھ یارم تے کچھ یارم تے کچھ دین دے دیتے وقت دین ہوئی سالیم سا دین ہوئی حینا ربنا بسلام وادخلنا دا لگے دی نسی غمبر بیلی دی نسی حابو بیلی دی دے لگے دی میرا کناس شیو تگران چانے لی زنک معزین آزانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتا مختصر دعای خودلی و ہر چاز ذکول شلا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم أو وضعت مقاما محمودا الذي وعدته لا لن دعوة زيد كلا ولا قلو آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة بيت كروس وي وزقنا شفاعته وفلانه ودستانه دغته يوصل كلا جرس الله لاند دعا و زمد را تگرانا کرشیو تیز سوک نشید دولی سنگد آزان پو کلماتو کی نیزا بکوی پلی دو آزانو کی زا بکوی انہو لا یحب المعتدین اللہ دا دسی تجاوز کرو سلمینا نساتی دا پیغمبر دعا گا نراواق سلیو گج دی وڑی کلی سب پتت کننے گی چیزا دا پیغمبر قول دے کتا دا دی فلی قول دے آر اولا میرے خو تبور یا خو جراجون دا نبی رسلام دعا دا حالانک دا رکی دا صلور چیزا فکی کنی ور کرا وخت مشکا کرا وخت په پنه وګوري دی باندې جهش نه یو دعا ختمیږي او کله نور ته پوسټ یو کچ دی ک نور ته وایل په کار دی بیا ته یاد دی دا یې پته تم دی دا لا اعتراف الفاظ کی
زم ای اعتداد په مطلوب کی مطلوب کی صحابی دے ناس تے زی دعا کی دعا کی وی اللهم انی اسألک القصر الابیض عن یمین الجنہ یا اللہ سپینہ بنگلہ دن اغوارم دے جنت پر خی طرف تے لاری ورطا ناس تے ورطا وی بچیا ما دا نبی علیہ السلام ناوریدی لیچی رسطا بخلق راجی اگر پا دعاگانو زیادتیا کئی نبی علیہ السلام دا تی دعا نلا کری ولیکن رمان یا تکی ورطا ویلی دا خلق خلق را دوکی ورکی ما تا دو وچی ورخی چی نبی علیہ السلام دا جی منا کلی تا جی تخی طرف دا جنت دا نا مغواری دا بنگ نا مغواری سو بدا حدیث وقی آنا صحابی ورطا وی دا تی دعا نبی علیہ السلام دا کرن میکوا کہ اللہم انی اسألک القصر الابیض عن یمین الجنہ بنگلہ دا نا غوارم سینہ غوارم خی طرف دا غوارم لاری مانا کرو بچیر کی مطلب کرو جسی دعا پیغمبر نہ کرے گا مسجد سوائے دے کر نمانی صحیح حدیث بھئی خپل بے ذولی خدا دغت ناخستے چلے دین اثر آئے وطن دارنگی اعتداء بھئی پہعات و پترقہ کی نبی علیہ السلام دعا کرے دا دفار جو نروس اللہم انتا السلام ومنکا السلام تبارک تیاز جلال والاکرام مطلع ختم شوید اس پر خلق راولا گیدن او آگئی پی دخپل زان نا ترقی و تا جوڑی کلی او مقتدین او امام میو شاہ دی شریک بلے گئی اور امکو پتا جوڑ بانی ہوئی سالورم اعتداد پا آواز کی دل تران خوکی آپ رو رو بانی او دے بچے گئی ہوئی ناس پر زان لی یو دا تعلیم دا پارا دی تعلیم دا پارا خضور راغلی دی نو دا اعتدادا ان اللہ لا انہ لا یحب المعتدین ولا تفسدوا فی الارض فساد مکوی فزمکا کی بار اصلاحیا روس تد اصلاح کاغین ودعوه راو بلی اللہ للا خوفا فیر و تماکو میادو ذکا ال ایمان بین الخوف والرجاء ایمان دیری و دا امید پر ایمان کی دی ان رحمت اللہ قریب من المحسنین اتن رحمت اللہ نے دے دے اخلاص کے ان کو تھا وہو الذی اللہ غزا تے ارسل الریاح چرا لی گی ہوا گانے بشرم بیان ہے دے رحمت دے زیری مخی رب الرحمت تا کی باران دے حتی اذا قلت صحابا انتقالم تن دے جکل اپورتا کی اوڑے گی درنی کوبو باندے سقنا ہو لبلد میتن نروانی کمنگا غزمت کی وچتا فانزلنا به الماء راتيكم فاغبني وبو فاخرجنا به من كل الثمرات نراه باس فاغي سراب قسم نيوا كذلك نخرج الموتى ايه دي وجبك نيمة ورا ويسترا فاني ترا ويسلي تاسو تاكدن كنا خواه بي وجشب كنو ايه يو دم بشي سار شرابا جو غسي كتي بلا چه بوري بولي كري بلا چه بوري دانا كري ورشي اللہ فرمائی تخصی تبی وش بکی نمی دبارات پا ذریعبا دی دلا شنی پاری نیوی راویش پری دلا کمی اللہ پاسو ما لعنکم تذت کرون دید پاری تاس پند واق لی والبلد تویبو اغزنکا مزیدارا سربا مزینا یا خروجون باتو راوزی بجدار بیزن ربی فجازت تقل ربانی والذی خبوسا او غزمکا چی بیکار دا خورناکا دا کانی دا لا یخرجو الا نکلا نراو باسی مگر گوزان وزغی کذالک نصرف الآیات در رنگی مگا بیا بیانو آیات اللہ قون پارا چی شکر باسی لقد ارسلنا نوحا الى قومی درائی نکلے شروع کی یقینا نگلے مگا نوح علیہ السلام دا قوم تا نویت ایزما قوم دی واللہ بندگی وکی ما لکم من الہ غیرو نشتے تاس رسول حتا دا بندگی سواد اللہ نا انیا خواف علیکم عذاب یوم عظیم اتنا زبیر ایدم پتاس بند عذاب دولا دلوئینا قال الملو من قومی ہی ویل غٹانو ملع ڈکتا وائی ہاں پر چیزر اسم او حرام او حلال کتلی نئی قال الملو من قومی ہی ویل غٹکو او مالدارو دا قوم ددنا انا لنرا کفر دلال مبین یقینا منگا بینو تادرک گمراہ سرگم نکی پیغمبر توائی قال يا قوم اويل نوح عليه السلام يا جماعه قوم علي سبي ضلاله نشتري بما في غمراهي ولكني رسول رب من رب العالمين
لیکن زاستاد مادر از مخلوقات ما وبلغكم رسالات ربي تسوم تاس پیغامون در زمان وانتحو لكم الخير فائكم استاسو وعالم من الله ما لا تعلمون او فیغم در اللہ من الخوان پارسر انتاس پنے پوئے گئی او عجبتم آیتاس تعجب کوئی لدی خبرنا انجاوكم ذکر من ربكم لدینا چراغ ذکر یاداش من ربكم استاسو رب لخوان على رجل انتیو سریبانی منكم استاسونا ينذركم الذين فارقوا من الاتصال ولتتقوا بالله فايتاك بكل غنا وشركنا ولعلكم ترحمون الذين فارقوا فتاك بالرحمك فكذبوا وذي نسبة دروغ كنوا عليه السلام فأنجيناه نبشم كاغا والذين معه أغرقتان كيزتنا في الفلك بكشتاك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا أو غرق متاكتان في تكذيب كذبهم آياتنا إنهم كانوا قوما عمين يقنان دوري وقوم لندو وإلى عاد أخاهم هودا أو لقلم وعادين تارور بيها هودا عليه السلام قال أول هودا عليه السلام يا قوم إذا ما قوم أربد الله ليو الله بندقي وقما لكم من الله انتيرو نشهد تاسد الحق ذات بندق استواد اللانا أفلا تتقون آية تاسد منا نبريك دالانا قال الملو الذين كفروا وقال غدان على بكفر كرود قوم دنا إنا لغراك في صفاحة يقنان من غابين التالى لفق مغبتياكي وإنا لنظنك من الكاذبين أو يقنان من غابين كوبتاوان دروغ جنو قال يا قوم وقال يهود عليه السلام إذا ما قوم ليس بي صفات نشتا فما وانا قمغتوب معنا ذقمق النيمة ولكني رسول من رب العالمين لكن أستاذ ما در عبد مخلوقاتنا وبلغكم رسالات ربي فسهو مطاو ستغامون در عبد ما وانا لكم ناسخ أمين أو أستاذ بارا خير خواهي ما أمانت در أو عجبتهم أي تعجبتوا إتاس وانجاكم لذي خبرنا كراغة تاستا ذكر نعلاش من ربكم استاذ ورد لخوانا على رجلين في وسري باري منكم لتاسنا لينذركم لذي فارشهو لتاسو واذكروا ياد كي إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوحين هذا وقت ويقل دول تاسو عباد فريد مكبان لرسل قوم نوح عليه السلام وزادكم في الخلق أو زيتي كتاسو لذي فايدائش كي من قوة دركو وزادكم أو زيتي كتاسو في الخلق فايدائش كي بس تن فراخي فاذكروا آلاء الله یاد کئی نعمتنا اللہ لعلکم تفلحون جیسے پاس آسکانی آبشی قالو اولی دی اجئتنا آیات راغل منتا لنعبد اللہ وحده سمنگا دیو اللہ بندگیو دیو اللہ بندگیو فریدو حرطول فریدو یو دیو اللہ بندگیو اند پیغمبران اسرے پا عبادت اللہ ورانا نوا ویووالی ورانا قرآن دیو تاہید دی وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا بَنِي إِسْرَائِيلَ كَوَيْنِ كَلَا جِئْتَ ذَيَا وَاللَّهَ خَبُرَ كَيْنُ ذَيْنَ فَرَتُكِ قَارُوا لَفَدِي وَرْدِشْتَانِ ذَيَا وَاللَّهَ نَكِيكَمْ ذَيَا وَاللَّهَ نَكِيكَمْ ذَيَا وَاللَّهَ نَكِيكَمْ ونظر ما كان يعبد آباؤنا او فريد منا چهو بندگی کول دون مشرانو فاتنا بما تعدنا نراول من تاغازا كتب منا يرئي ان كنت من الصادقين دا تعدنا كدواعيد نشي نبيا فمانا دي رول وكدواعيد نشي فمانا دواعدي باني فدلتا فمانا دي رول باني دي ان كنت من الصادقين كيتا ديكتنا قال قل وقاليكم من ربكم ريسون وویلی پیغمبر کنا صاحبه شو پتا سواله درپتا سوا ریسن پلیتی وغضب او غصا ریسن به خیری وغضب او غصا اتو جا دلو ننی آیا تاسو جگڑی کوئی زماسرا تی اسماء ان کنمونتی سمائی تموها چی تاسو ایخی دی اغیلرا انتم تاسو واباوکم تاسو پلاران ما نزل اللہ بها من سلطان نظر علیگل اللہ پاغیبان کم دلیل داد بادو داد زیری داد سرخوشی داد ملک تاسی خیزا خدا اللہ دخوانا ملی فانتظر انتظار کوئی دستاس انتظار کون کنیم فانجینا ہو بچم کون حود علیہ السلام اوہ کتان کی دسرو دی رحمتی مننا خالص پقبل دحبت باندی وقتان آدابر اللذین کذبو بیاتنا او پریمک مندہ کتانو اشتر زیدو دلیل ملاتنو
وما كانوا مؤمنين او نو دي ایمان خواندان ویلا سمود اخام صالحا لگلے میں وہ سمودیان اتارو رضی صالح علیہ السلام قال اوہر صالح علیہ السلام ازما قوما لیو اللہ بندگیو کینی شیطا سپار حقداد بندگی سواد اللہ قد جات کم بینتم من ربکم یقین انداغر اتاستا واضح دلیل واضح نخستا فی رب قانا حاضحی ناقت اللہ دا اضافت تشریف تے دا دا اخر اللہ مانا دا اخر چی فا امر دا اللہ پیدا شویدہ لکم آیتا مستاصل پارا دلیل یو نخدا فزروها پیداویدہ تاکل چی قرآن کئی پیار دللہ دا اللہ پزمکا کی ولا تمسوها بیسوین او مرد تاویدی دا تکلیف فیا خودکم عذاب علیم مطبن جتاصل العذاب درناک واذکرو یاد کئی جارکم خلفا اگر وشدید دوری تاسابات روست دعا دیانونا زیدر کتاست پزمکشی و بوحکم زیدر کتاست پزمکشی تتخیزونا من سهولها جوڑاوی تاسو دا هموارو زمکی دا گینا قصوراً بنگلی فاوارو بالمنگی جوڑاوی خرون جوڑاوی و تنحتونا جبال بیوتاً او کنی غرون لرا دا پارا دا کوٹو غرو کنی اگر کدن نغارونا جوڑتی اوارو بالمنگلی دن نغارونا فذکروا علی اللہ یاد کی نعمتنا اللہ ولا تاسو فلال وقت دین او مگر دے پزمگی پسات کونکی قال ملو اللذین نتکبرو ہوئے لگتانو آگا شدان اگر کرنلیو دا قوم لدنا جنلذین صدقو آتا تارتا چی کمزوری گردو شیو لمن آمن منهم آگا چاہتا چی مان راوڑے دوئینا سور تویدتی اتعلمونا تاسو عقیدہ لرائی اتعلمونا تاسو پوئیگی من تاسو عقیدہ لرائی ان صالح مرسلون چی بیشکا صالح علیہ السلام لگر اشیوئے لیمی ربی ہی طرف طرف خپلنا دی من تاسو عقیدہ لرائی اگر ارسوی تو خدا خبر کمی خبر منو تا خود منو چا کم دینی راوڑی اغمال منو قالو اویلی انا بما ورسل نبیه مومنون یقینا من پاگا مسلوبان شدا نبی پراری گل شور ایمان لرن کیو قال اللذین استقبلو ویلا ستانو چی زانی غر کنلو انا باللذی آمن تم بیه یقینا من پاگا چا چتا فیمان ویلا پاگا بانی کاتل انکار کون کیو فعقر ناقا نزخمی کنوخا وعطوا امر ربهم او نا فرمانی وکړه تیرے وکړه دار امر در خپلنا وقالو وین یا صالح اتنا اے صالح را ولا منتا ما تایدنا غازات چه ما تایدنا غازات چه تفی منگا یرائی ان کنتا من المرسلین کئی تدلی غلشونا فا خذت مرج پتو فسونی وزولر زلزلی فاسبہو فی دارین جاسمین اگر دیده پخلو کورنو چه نسکور پزنگنن پراتا مڑو فتولا انهم مخوارا هو صالح علیہ السلام زینا وی قال عزیوی انت حسد پر ذکر باندی ایز ما قوما لقد ابلغتكم رسالة ربی یقینا بسوری وما تاسو پیغام من رب زما او خی اخوائی نکلو استاسو ولیکن لا تحبون الناس یحیل لیکن تاسو من انا ساتی دا اخلاق آغا خیر خواهان اترا اپن خیر خواهان نتی جرینو ولو تان من گل توایو فختم مور کودا دا خپل خیر باندې نه کوي دا وی نه مننه ورې کټول له ورکه چې څومره دی فقې پته باندې ولګي ولو تن قال لقوم او لګل موږ له تعالی سلام هغه وخت وی ور خپل قوم ته اتا دون الفاحشه آیا تاسو راتل کو یو به حیا کار تا ما سبقكم نده مخ کې شوی د تاسو نه بها دغنا روا کارتا من احد هسوك من العالمين مخلوقاتنا حكومة بماري شلاس کرا غيلا ساس نولا لباشا كنوا اول دا لواتت بسلا قوم لوتنا شروع شلا انكم لتاتون الرجال يقنا تاسو خامخارات لكوي نارنا وتا شهوة انتو كورا كولو لقوائش كي من دون النساء کری دن کی د خزونا کړوتا هندو انسا معنا علاوه د خزونا ونه کی ګرا د خلک کی پروا نه ساتي چې څه خپل راو خاتم چې هندو انسا مالکان ته نه پیدا کړل کړو راول چې خزونا نه ورته مالکان کوم نه پیدا کړل په دې په پوي په کې نه کی ګراو راغلي علاوه د خزونا هندو انسا کری دن کی ته د خزونا کړوتا هم یوازې په خلکو کې تفاهم نه کوي سړو ته مچ وراوړئ بل انتم قوم مسرفون
بلکہ تاسو یو قومي د حد نتیریدونکي و ما کان جواب قومهم نو جواب د قوم دته الا ان قالوا مگر دا چې ویلي اخرجوهم وباسي لوط علیہ السلام او داغ تابعدار من قریتکم دخل کرینا انهم بشک دوی چی دی اناس خلق یتطهرون زان دا پاک پاک کئی زان دا بزرگا جو کنی اگری کئی سکزام خالی شدی پانجینا ہو اللہ وی بشک لوط علیہ السلام و اہلہو تابعدار داغو او دارنگی اہل داغو الا امراتہو مگر خد داغنا ورن پیغمبر خدد پیغمبر خدا تا چې عمل یې نشته خلاصي چې دیری یې رسوله الا امراته مگر خدا راغو کانت من الغابرین هو هغه د پاتیشونکو نه په عذاب کې نور قوم د پیغمبر خدا یو شان تیر تبا شي یو شان وام کرنا له مترا راو نو راو په دې باندې باران د کانو پنځور کوه کې په کنا کې وطن مجرمین یڅرنګي وانځان د مجرمانو ویلا مجنا خامشابا اولی گلیو من مدین والا وطا قرود دی شعب علیہ السلام قالا ویلی شعب علیہ السلام یقل دی زمان قوما ویبدالنا بیوالا بندگیو کما لکم من الان خیرو نشتا سپار حق دار دی بندگی سواد اللانا قد جاعت کم بینتم من ربکم یقین اندار تاستا واضح دلیل ساس در رب لخانا فا اوفل کیلا پورا ورکر دی مانا والمیزان او طول ولا تبخصنا ساشاهم او مکه مو ویل خلک دا غي سيزونه ولا تصلو في الارض فساد مکه په ځمکه کې بار اصلاح يا پس جوړوالي دا کېنا ذالکم خير لكم دارنګي کېدل تاسو ته موږ دې تاسو پر کې تاسو ایمان لرونکي ولا تقعدوا بكل صراط او مکه نه تاسو په هر لار کې توعدونا چې خانه کې راوي وتصدونا عن سبيل الله او بندوي خلک له الله د لارې نه او بندہ وید اللہ دلہ نمنا منا دیجی آگا چاچی مانا وید پا اللہ بانی و تبغون آئی وچا او تاسو لٹوی دقی لار لکا گلیچ یا لٹوی تاسو سم علا پریدائی او کجی پسیزائی و اذکرو یاد کئی اغوا چوی تاسو لگو اللہ دیر کنی و انظرو بولی که پکارا کی وطن ممسیدین اس طرحی و انجام پسا دیانو و انکار کائی پتون او کچر توی اولا من کمتاسونا ایمان راوی پاغه مثلا که زپرانی گرشوی اما و توائی پتون او بلده لی لم یومینو چی ایمان راوی پس بیرو نصابرو که پس بیرو سمانا اکاتی دی پا کوپر با دیتین چی مومین دی پا ایمان مانی دیتین چی پیغمبر پا کوپر با جاتا حکم کئی پس بیرو سبت کوئی یا تاس یقینو که تاس دا که زنی واوی والله دشت تجمیز کئی دشی تو تحران بلا دی پس بیرو سبر کوئی نادر تویتا پا کفر سبر کا جلو تویتا پا ایمان سبر کا دا پس بیرو پا مانا دا پانتا جرو بانی دی پس بیرو انتظار کوئی سلام دختر کار انجام مگو یا ظلم مگورم حتی یحکم اللہ بیانانا تردیش پیسلو کی اللہ پا مادین زمن کی او دا اللہ والا تیسل کونکو ندی قال الملو اللذین استقبرو ویلی غدانو آنو چت دوی کروا من قومی دا قوم شعب علیہ السلام لنو خرجن نکا یا شعب خام خاقو باس مطال شعب والذین واکسان شیمان لولی تاثر من قریتنا دخبر کرنا او دا تعودن نتی ملتنا زلت دا عود معنا آغن دا مراد زکا عود دیتا واپس زور طلب تگر دیدل ظاہران دا دی آیت نسمان جنی چنانو جب اللہ مخی کافر وستی بیو بیر او گرد سفرستا دا معنا مراد دلتا عود معنا دا دخول بانی دی انبیاء دا کفرنا او دارنگی دا گناون نا قبل نبوت معصوم دی و بعد نبوت مت معصوم دی لتعو او لتعوذن یا بس داخلی گی زمان پا دین کی قال اولو کننا کارهین شعب علی السلام مرتوی بیغم دستاس زمانم کزی بدگرما یو شیخ صاحب بل جنی بیغم کی داخلی گی اس چرم داخلی نتی قدیب کرنا اللہ کذبان یتینا او بتڑون پا اللہ من دروغ ان عودنا فی ملتی کم کمان داخل شستاس پا دین کی بس تاغین انشاء اللہ تینا مپش تاثری و منها داغینا وما یکون لنا نجروا من غیرتی من داخل شو ساس پا دین کی اللہ یشا اللہ ربنا لیکن اگر چی اللہ اوباری اگر چی اوباری اللہ چی رب زمانگے لاغا بچی جی وطیع ربنا کل شین علم اور سیدن رب زمان حریوش دفع شبا در امسرا وعلى اللہ توکلنا على اللہ توکلنا خاص پا اللہ وانی من غانس پارا لدی
اوس دا خیری دی خو ملیانې دعا دپاره استعمالوي ورته وګورئ دعا به کوي کوي بیا به وایي رب افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت فی خیر الفاتحین. مقتدیان وایي آمین ځکه یو بل نعمتونه خوړلې نو هغه وایي الله دې ستاسو نه ما خلاص کړي او دوی ورته وایي ستا رضی موږ الله خلاص دا دعا ده. دعا خیری نه پېژني دا خیری دي. شعیب علیه السلام یې ډېر تنګ کړی دی نور لړې ډک شوی دی ورته وایي ربنا افتح بیننا یا الله فیصلوکا زما او د دوی په منځ کې زمونږ او د دې قوم تر منځه بالحق پوره پوره وانت خیر الفاتحین. امریان دا د دعا په ځای کې استعمالوي ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. هغې سره چې زور امین ووایي امین. وقال الملأ الذين كفروا ويل مشان الله چې کفر کړی د قوم دنا دین تباکم شعیبا چې چره تاسو تابعداري وکړئ شعیب په شان ته وایي انکم اذا لخاسرون یقینا تاسو به بداو خامخا تاوانین نه یې فاخذتهم الرجفتون فسكنوا هناك واذا الزلزل فاصبحوا في دارهم جاثمين نو وګرځید په خپل کورونه کې نسکور په ځنګلونو پراته الذين كذبوا شعیبا اغه کتان چې تنظیم کړو شعیب علیه السلام فانو مخکې به ترپېلو معنی فانو ورک شو ختم شو ځکه ختم شو کأن لم یغنو فیها تبوی د نو پاتې شوي په دې کې کورون الذین کذبوا شعیبا اغه کتان چې تنظیم کړو شعیب علیه السلام کانو هم الخاسرون هم دوی تاوانیان.